الله العلي العظيم والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الذين نالوا منه الفيض العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. ربط او مناسبت د دې رکوع د ما قبل سره دا دی، مخکې الله پاک عمومي خطاب ذکر ک، یا ایها الناس اعبدوا ربکم. دغه عمومي خطاب کې دعوت و توحید طرف ته. په دې رکوع کې الله پاک دعوت خاصه ذکر کئی چې هغه خاص کر دعوت د توحید دی د پاره د اهل کتاب او د یهود او د بنی اسرائیل. مخکې عام دعوت ذکر شو، پاغه کې نوع بنی نوع انسان ته دعوتو او پدې کې دعوت خاصه دی. حکمت پکې داو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینی منورې ته هجرت وکړو، نو اول سورتی بقره دی چې په مدینه منوره کې نازل شوی دی. په مدینه منوره کې د یهودو علما، پیران، سرداران دا خلق اوسېده. نو دی مشرکینو د مکې به ویل چې دغه مدینی والا یهود چې دی بنی اسرائیل دا علما دي، اهل کتاب دي، پیران او مشران خلق دي، که دوی ایمان راوړو نو موږ به ایمان راوړو، او که دوی ایمان را نه وړو نو بیا به مونږ ایمان نه راوړو، ځکه دا پوه خلک دي. الله ذوالجلال هغه طریقه د دعوت، هغه طرز چې کوم دی هغه ورته بدل کړ. په بله طریقه باندې الله پاک دی ته دعوت ورکړ. یو طریقه هغه دا وه چې الله پاک په دې آیتونو کې ذکر د نعمو کوي، ځکه عام طور د احسان بدله احسان وي. الله وی تاسو سره مې احسان کړی دی، نعمتونه مې د باندې کړي دي، نو تاسو هم احسان وکړئ، ایمان راوړئ. دویم طرز و طریقه د دعوت هغه بیان د نقمو دی. الله فرمایي که ایمان مرا نه وړو نو عذاب به د باندې راځي. د عذاب د بچاو د پاره سبب ایمان دی، ایمان راوړئ که نه عذاب به چې کوم دی د باندې راځي، هلاکیږئ. دریمه طریقه او طرز عمل هغه بیان د خباثت د یهودو دی. الله وی په یهودو کې ډېر لوی لوی خباثتونه پراته دي. د هغه خباثتونو د وجې نه و اهل مکه او تاسو د دوی تقلید مه کوئ. په دې درې طریقو باندې پوه شوئ. نو الله پاک د دعوت هغه طریقه دوی ته بدله کړه. نو په دې آیتونو کې الله پاک دی یهودو ته، بنی اسرائیلو ته اته
امرونه ذکر کړی دي، اته اوامر او څلور نواهی. او بیا په یا بني اسرائیل، دا اسرائیل نه دی، دا لقب دی د یعقوب علیه السلام. د دې لقب اسرا معنا د عبد او د ایل معنا د الله. یا بني عبدالله، نو دا ترغیب دی، دعوت دی، عبادت د خدای پاک ته، چې تاسو په عبادت کې الله پاک سره څوک مه شریکوئ. ستاسو نیکه، ستاسو پلار، ستاسو اجدادو د الله عبادت کړو. ځکه د یعقوب علیه السلام لقب سو اسرائیل. اسرائیل معنا د څه؟ عبدالله. نو هغه د الله پاک عبادت کړو. د الله په عبادت کې څوک نو شریک کړي، نو تاسو هم الله پاک سره په عبادت کې څوک مه شریکوئ، ایمان راوړئ. په دې باندې تاسو پوه شئ. نو مخکې آیتونو کې دا خبره ثابته شوه چې معبود برحق یو الله دی، خالق او عالم بكل شیء یو الله دی. نو اوس دلته الله پاک خطاب کوي بنی اسرائیلو ته چې په تاسو به انعامات کړیو، تاسو ما سره وعده کړې وه، او هغه وعده دا وه چې کله آخري زمان پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم راشي، نو په هغه باندې به ایمان راوړو. الله وی تاسو اوس د هغې وعدې نه منحرفې وئ، او هغه وعدې نه چې کوم دی تاسو پوره نه کړه. نو د هغې د وعدې د نه پوره کولو دپاره دوه اسباب وو، دوه علتونه وو، دوه خبرې وي. یو خبره چې هغه ایره د فواد د ریاست وه، چې هغې ته حرص د ریاست وایي. او دویمه خبره فواد د مال، چې هغې ته حرص د مال وایي. د دې دوو خبرو د ایرې د وجې نه که چېرته مونږه په دې آخر زمان پیغمبر باندې ایمان راوړو، نو یو زمونږ مشري وایي ختمیږي. دویم دا چې مونږ ته څومره د مال چې کوم دی ناجایز لارې دي، د راتلو هغه لارې را باندې بندېږي. د دې وجې نه یهود د دې دوو شیزونو سخت شوقیان دي، بني اسرائیل. یو حرص د ریاست او دویم حرص د مال. نو الله وایي د دې دوو مرضونو دپاره بهترین علاج هغه دا دی چې واستعینوا بالصبر والصلاة واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین. نو الله پاک وایي د دې دوو مرضونو علاج دا دی چې تاسو مونځ وکئ. چې کله مونځ وکئ په مانځه کې سجده وي الله پاک ته، نو حرص د ریاست به دې ختم شي. بل زکات ورکئ، وآتوا الزکاة، زکات ورکئ، نو په زکات سره به حرص د مال ختم شي. په دې خبره تاسو پوه شئ. دې وجې نه په دې آیتونو کې تاسو ته ما وي اته اوامر دي او څلور نواهی دي. په اتو اوامرو کې یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت علیکم، یو اذکرو دی. د ذکر نه مراد ذکر قلبی دی، چې هغه عبارت دی د احضار نه. الله وی تاسو چونکه چې کوم دی الله یاد کوي، معنا ذکر قلبی دا معنا چې هر وخت کې الله پاک یاد ساته، احضار د الله پاک دی. او مراد د دلته د نعمتونو نه هغه نعمتونه چې هغه مادي نعمتونه وي او که هغه روحاني نعمتونه وي، الله وی هغه یاد کوي. نو وروسته سورت مائده کې په څلورمه رکوع کې یا غالبا دریمه رکوع کې الله پاک
دوی ته د دغه نعمتونو مادي او د دغه نعمتونو روحاني ذکر کړی دی. سورت مائده سورت مائده تاسو څلورمه رکوع راواړوئ. دا د بره طرف نه دی، پاس چې کوم لیکلي هغې ته چې کوم دی څلورم نمبر رکوع ښه یو د سپارې د لحاظ نه رکوعي نو هغه بیا د لاندې نه حسابېږي. په دې خبره خو پوه شوئ که نه؟ شاباس. څلورمه رکوع وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ یاد کئ هغه وخت چې کله ویلي موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته یا قوم اذکروا ازما قوم یاد کئ نعمت الله نعمتونه د الله پاک علیکم چې الله کړي په تاسو. په دغه نعمتونو کې بعضې روحاني نعمتونه دي. هغه روحاني دا دي اذ جعل فیکم انبیاء ځکه چې الله ګرځولی تاسو کې پیغمبران. بعضې تاسو الله پاک اوله نبوت ورکړی دی، دې ته نعمت روحاني وی. په بن اسرائیلو کې تقریبا 4,000 پیغمبران الله را لېږلو. وجعلکم ملوکا او الله پاک ګرځولی سئ تاسو معنا بعضې ستاسو نه ملوکن باچاهان. تاسو له الله پاک باچایم درکړې ده. نو دلته یو سوال وارد دی چې وجعلکم ملوک الله پاک تاسو ګرځولي وي باچاهان. نو دې خو ټول باچاهان نه لکه چې ټول باچاهانو نو خامخا باچا رعیت غواړي. نو رعیت یې څوک؟ د هغې لپاره بیا مفسرینو وضاحت کړی دی چې د ملوک نه معنا د دوی په اصطلاح باندې هغه څوک باچا و چې د کور مالک به و، ښځه به یې وه، غلام به و. چې د کور مالک به و وایا واده به یې کړی و، ښځه به یې لرله او یو به یې غلام او خادم لره، دا باچا و. کله کله سړی وایي که نه وایي دا سړی وایي څه بېلښکره باچا دی. یا دا معنا شوله چې ګرځولي وي الله پاک تاسو په شان د باچاهانو. عام طور باچاهان چې دي دوی مشقت نه کوي، تکلیف نه تیری، تیاره خوري. غلامان خادمان اشپزان یې تیاری او راوړي او باچا مخې ته ږدي وایي خورئ. نو الله پاک د اسمان نه دوی ته من او سلوا را لېږل. من او سلوا په شمار باندې 40 کاله دا ډېر عمر دی. وروسته به واقع ذکر کوو چې په میدان تیغ کې دوی 40 کاله تیر کړي او دوی ته به د اسمان نه رزق راته تیار خوراک دا به یې خور. یو روایت کې راځي چې من او سلوا به راتلو مړزان دوی به د خپل ضرورت مناسب هغه نیول داسې به و چې هغې به دوی نه نه تښتېده، خوا او شا کې به. یو روایت کې راځي چې پاخه مړزان سره کړي به ورته راتله خوړل به. الله ورته ذخیره به نه کوئ، نور چې څونه خورئ نو خورئ. نو دا الله پاک په شان د باچاهانو ګرځولي. که دې وایا مردارانو ناشکري نه وی کړې نو موږ او تاسو به اوس دغه حالات وی. خدای چې کوم دی ناشکري وکړه د دغه نعمتونو، وایي موږ چې کوم دی داسې یو ښار ته ولېږه چې هلته داسې پکې سبزي مبزي ترکاري یو شی بل شی، نو بس دغه مشقتونه چې کوم دی خو خول په موږ او تاسو باندې وایي مقرر کړه. که موږ اوس بادشاهان وی تیار خوراکونه به مو کول. نو دې وجې نه یو روایت کې راځي چې کوم سړی و مالک د ښځې و او باقي خادم به لره دا به باچا و. بعضې روایت کې راځي چې یو به خادم لره او بس کور به و، ده ته به باچا ویلی کېده. چې یوازې خادم او کور یې و دیم باچا و. او یا دا چې دلته وجعل منکم الله ګرځولي بعضې تاسو نه باچاهان واتاکم ما لم یؤت احد من العالمین
او درکړي تاسو ته الله پاک ما هغه مقدار لم یؤته چې نو ورکړی شوي چاته د مخلوق نه. تاسو نه ګورئ هغه د دریاب د قلزم چې کوم دی هغه تاسو ته وچاودو، زه یې درکړه لارې درکړلې، دشمن یې دله مخامخ خر که، الله د باندې من او سلوا نازل کړي. کوم قوم ته دا شی راغلی؟ دا خبره یاد ساتئ ښه. په دغه دور کې بن اسرائیل چې وو نو چونکې دوی وایه توحید طرف ته چې کوم دی مایله وو، توحید یې قبول کړی وو، نور مشرکان وو. د دې وجې نه په دغه زمانه کې د دوی نه نور ښه خلک نه وو. اوس وخت کې خو بدترین مخلوق هم دوی دي. یا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم. نو دې ځای کې بیان د هغه نعم وو چې هغه مادي نعمتونه او بل څه شی وو روحاني. دې پورې تاسو پوه شئ. تاسو ته ما ویلي وو چې د دې خلکو نه الله پاک وعده اخیستې وه چې تاسو وعده کړې وه، اوس د هغه وعدې نه منحرفې وئ. هغه وعده څه شی ده؟ نو هغه وعده هم په دې سورت مائده په 3 رکوع کې ذکر ده. ولقد اخذ الله بتاخي سرا اخیستي والله پاک میثاق بني اسرائیل، او وعده د بني اسرائیلونه. یو وعده خدا وا چې تاسو به دغه جبابرو سره چې کوم دی جنگ کوئ. دا خبره ورته مروسته انشاءالله وکم چې اصلي مسکن او زید بن اسرائیل دا شام و، اردن او شام دې ځمکه کې به اوسېده. بیا د یوسف علیه السلام په زمانه کې چې کله وایي فرعون خدای هلاک کړ، دی لاړ مصر ته. نو دا مصر دی ابایي ملک نه و. دغه مصر دی اوسېده، د دوی نه چې کوم دی شام ځمکه دا جبابره او عمالقه و قبضه کړې وه. نو چې کله دوی مصر فتح کو، فرعون الله هلاک که، بن اسرائیل مصر ته ورسېد او په هغې قبضه وکړه. الله پاک ورته وایي اوس به جهاد کوئ، هسې م نه پرېږدم، اوس به زه خپل ملک به ازادوئ. نو دوی تر یو ځای پورې سفر وکړو، بیا وایي چې زموږ وس نه کېږي، موږ جنګ نشو کولی، د جهاد نه انکار وکړو. نو الله پاک دوی د مصر او د شام په منځ کې وسول. نو خپل کور ته نه پرېښوده. الله وی کورونو ته به نه ځئ، یا به شام ځمکه فتح کوئ او یا به دغسې ګرځئ. نو دوی به د ورځې مزل وکړو، ټوله ورځ کور ته به تله، چې مازدیګر ماښام وګوته بېرته په خپل ځای باندې و، هېڅ قسم حرکت برکت پکې نه و. ټوله شپه به مزل وکړو چې سهار به شي، بیا به په خپل ځای کې 40 کاله الله پاک دغسې چې کوم دی په تردد او په تحیر کې وساتل. الله وایي چې څوک جهاد نه یې کړی ښه، او شام هم نه یې فتح کړی، مصر کور ته نه شي تللی. نو بیا خامخا یو سړی تا سره بندي دی، پوه شي په خبره که نه؟ نو بندي له به ډوډۍ هم ورکې، جامه به هم ورکې، ځای به هم ورکې، خوراک به هم ورکې، څښاک به هم ورکې. نو دوی ته د اوبو ضرورت و، دوی ته د جامو ضرورت و، دوی ته د خوراکونو ضرورت و. نو هلته په صورت بقره کې الله پاک وایي اوبه مې موله ورکړلي. موسی علیه السلام ته وایي چې دغه کاڼې ووهه، نو هغه نه چینې راووتې، او من او سلوا پې د اسمان نه را نازل شو. دې پورې تاسو پوه شوئ. او جامې کپړې دا هم د بندي وایه ضرورت دی ورکې به. نو الله پاک معجزتن ورته وایي که کرامتن ورته وایي د دوی کپړې وایي نه زړېدې، نه خیرن کېدلې. ماشوم به چې کوم دی غټېده، کپړې به ورسه غټېدې. ما په خبره پوه شي. 40 کاله ډېر عمر دی. 40 کاله الله پاک په دوی باندې خپل کلي چې کوم دی کور ته تلل حرام کړي وو، منع کړي وو چې نه شئ تللی. نو دا هغه وعده ده ښه. وبعثنا فيهم 12 نقيبا. الله وایي ما ګرځولي مقرر کړي د دوی نه وایي 12 رقیبان مشران. وقال الله اني معكم. الله پاک دوی ته ویلي زه ستاسو سره یم په قدرت او په نصرت سره، زه دشمن مقابله وکړئ. لئن اقمتم الصلاة، که تاسو مونځ ادا که ورم که زکات،
او ایمان هم راوړو برسلي زما په پیغمبرانو باندې وعزرتموهم او تاسو تعظیم او نصرت وکړو دغه پیغمبرانو واقرضتم الله قرضا حسنا او تاسو قرض ورکوایا الله پاک قرض حسن د خپل مال او د نفس نموایا خرچه وکړه لو کفرن عنکم سیئاتکم دی الله پاک سره وعده کړی و چې موږ په دې پیغمبرانو اخر کې ایمان راوړو الله سره دو خبر وعده کړی و چې یو بدله ګناونه معاف کم دویم جنت ته داخل کم لو کفرن عنکم سیئاتکم ولادخلنکم جنات تجری من تحتها الانهار دې پرې پوه شئ ګوره قرآن چې کوم دی بعضې د بعضې تفسیر کوي که نه کوي تاسو ته موي چې یو مرتبه تفسیر د قرآن دی په چا سره په قرآن سره نو کله متصلا وي او کله منفصلا وي نو په دې اوفي بعهدي و اوفي بعهدکم کې اجمال و که نه نو د هغې تفسیر کوم ځای کې ذکر شو په سورت مائده کې د قرنګ یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت علیکم د کې اجمال و تفسیر کوم ځای کې ذکر شو سورت مائده کې چې هلته څه قسم نعمتونه ذکر شو مادي او روحاني اوس به پوه شوی یاستئ په دې باندې یا بني اسرائیل او اولاد یعقوب علیه السلام اذکروا نعمتي التي یاد کې نعمتونه زما هغه انعمت علیکم چې ما کړي په تاسو باندې واوفو او پوراوالی وکړئ بعهدي په وعده زما باندې اوفي بعهدکم زه به پوراوالی وکړم په وعده ستاسو باندې الله پاک د دوی نه وعده اخیستې وه په دې باندې چې آخر زمان پیغمبر را روان دی پوهېږي تاسو به په ایمان راوړئ تاسو به د هغه سره امداد کوئ خو دوی د هغه وعدې نه انحراف وکړو ایمان یې را نه وړو وایایا فرهبون او خاص زمانه ویریږي خاص زمانه ویریږي الله یې وآمنو بما انزلت او تاسو ایمان راوړئ په هغه څه چې نازل کړي دي ما مصدقا تصدیق کوونکی لما هغه څه لره محکوم چې سره ستاسو نه دي ولا تکونوا اول کافر یو اذکرو امر دی دویم واوفو بعهدی دا بل امر دی پوه شئ په خبره وایایا فرهبون دا بل امر دی اوس څلور چې کوم دی نواهی ذکر کوي الله فرمایي ولا تکونوا تاسو مه کیږئ اول کافر به اول کفر کوونکی په الله دلته تاسو ما ویلو چې مکه مشرکین وی د اهل کتاب دي مشران خلق دي علم والا دي پیران دي کدی ایمان راوړو موږ به ایمان راوړو خو الله پاک اهل مکی والا ته وی چې ګوره دې خلکو وایي څه مه کوئ تقلید مه کوئ ځکه دا ډېر ناکاره صفتونه لري د دوی خباستونه الله پاک ذکر کوي نو هغه خباستونه سره سره ترغیب دی وای دعوت دی دې خبرې ته چې دا خلک اهل د تقلید نه دي دی پسې به نه ځئ اوس دلته اول کفر خو مکی والا کړی مدینی والا چې کوم یهودو دي خو وایه کفر نه کړی اول پیرې ځکه تاسو ته ما ویلي چې نبي علیه السلام کله هجرت وکړو په مدینه منوره کې یهود اوسېده چاپیره چې کوم دی ارد ګرد کې ماحول ټول یهودو اکثره یهودیانو بنو قریظه بنو نذیر بنو قینقاع د دې یو معنا دا ده چې ولا تکونو اول کافرین معنا تاسو مه کیږئ وایي اشد کافر سخت کافران مه کیږئ او یا د دې معنا دا ده چې ای مشرانو علماو پیرانو تاسو کفر مه کوئ ولې که تاسو کفر وکړو ستاسو بچي ستاسو دا کشران دا به ستاسو تابع شي نو اول کفر به تاسو کړئ نو تاسو اول کفر مه کوئ د دې دا معنا ښه ولا تکونو تاسو مه کیږئ اول کافرین معنا اشد کافر کفر کوونکي سخت او یا دا معنا چې تاسو وایا کنه اول کافران او دا نور بچی دا ستاسو سری تابع دي ورپسې وایا ولا تشترو دویمه نهی دا ده ولا تشترو بیااتي ثمنا قلیلا او تاسو ماخلې بیااتي په پټولو د آیتونو زما باندې په تغییر او په تبدیل د آیتونو زما باندې ثمنا قلیلا عوض لګو دی به څه چل کو
د عوام خلک دوه قسمه خلک وو. یو هغه خلک وو چې هغوی پوهېده، دویم هغه خلک وو چې هغه نه پوهېده. په دې خبره خو پوه شوې که نه؟ نو چې کوم خلک نه پوهېده نو د هغو نه به یې پیسې اخیستې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات به یې پټول. ځکه چې په تورات کې خو د نبی علیه السلام صفات ذکر وو چې آخر زمان پیغمبر دا صفتونه لري. د قد مبارک داسې دی، سترګې داسې دي، مخ مبارک دا دی، لاسونه ورغوي داسې دي، ویښتې داسې دي، د سترګو رنګ یې دا دی. نو دوی به څه چل کو؟ دغه صفات به چې کوم دی پټول، مغایر به خود. نبی علیه السلام العیاذ بالله شنې شنې سترګې دي، قد مبارک به ورته یا ډېر چوت خودو یا چیته، ځکه د نبی علیه السلام قد مبارک دا درمیانه و. ویښته مبارک یې داسې و چې نه ځوړند ویښته و نه ګونجې ویښتان یو. سترګې مبارکې غټې غټې تک تورې ښکلې، سپینې سپین، تورې تور، مخې چې کوم دی مربع دغه رنګې ورغوي په هر لحاظ سره. نو دی به د نبی علیه السلام صفات پټول، بدل به ورته ښوده. او دویم چې کوم خلک به پوهېده د نبی علیه السلام د صفاتو به ورته پته وه چې دا صفتونه لري، نو په هغو باندې به اشتباه راوسته. ولا تلبسوا الحق بالباطل، دا دویم دی. الله ولا تشتروا بآیاتي، تاسو ماخلئ په پټولو د آیتونو زما باندې ثمنا قلیلا، عوض لږ. ثمنا قلیلا د دې معنا دا نه ده چې تاسو لږ ماخلئ او ډیر اخلئ. د آیت په مقابله کې دا ټوله دنیا چې واخلي دا ثمن قلیل دی. ولا تشتروا بآیاتي، عام طور یاد ساتئ دا بی چې دا په اسمانو داخلیږي، بی په سمن داخلیږي. دلته چې کوم دی وایا دا په مبیعه باندې با داخله ده، ځکه چې د دوی آیتونه ګرځولیو مبیعه او دا پیسې چې کوم دی دا سمنو. دې ته ویل کېږي وایا مبالغتن. دلته با داخله شوې ده په مبیعه باندې، دا چې کوم دی مبالغه ده په دې قباحت او په دې نهي کې. ولا تشتروا بآیاتي بکتمان آیاتي ثمنا قلیلا وإیایا فاتقون، او خاص زمانه وایا ویریږي فاتقون ایایا فاتقون. ولا تلبسوا الحق، تاسو مګډ وړوي حق په عوامو باندې په سبب د تاویل باطل سره. د نبی علیہ السلام صفاتو کې به تاویلات کول، ګډ ور صفاتونه به خود. دا خلکو چې نبی علیہ السلام صفات به پیژنده نو دغه به کې تاویلات کول. الله وتکتم الحق، او تاسو مپټوي حق. نو لا تکونو یو، ولا تشترو دویم، ولا تلبسوا الحق دریم. دا وتکتم الحق دا په دې مخکې باندې عاطف دی، نو لام پکې مقدر دی چې ولا تکتم الحق، او تاسو مپټوي حق. نو څلور نهي شوې، څلور نواهي. وانتم تعلمون، تاسو ښه پوهېږئ چې دا ګناه ده او دا جرم عظیم دی. راشي څلور اوامر مخکې ذکر شو. پنځم واقیموا الصلاة، ادا کوئ منځ. افعلوا الشرائع، د توحید نه وروسته ته مکلف وایا په شریعت باندې. نو تاسو مونځ کوئ. دا مونځ چې دا چې کوم دی مصلح دی ستاسو لپاره، ځکه تاسو د مشرۍ ډېر زیات حرصمند دی، وایي مشریم ډېره خوښه ده. الله وایي مونځ وکړه، حرص د ریاست به دې ختم شي. ځکه چې ته الله ته سجده وکړې، نو په سجده کې کمال تواضع ده، تا کې به عاجزي راشي. نو په دې یهودو کې دوه غټ صفتونه، ناکاره صفتونه، قبیح صفتونه او خباثتونه. هغه څو؟ یو حرص د مالو او بل حرص د ریاستو. دې وجې نه مونږ او تاسو به د مشرۍ کوشش نه کوو، مشري به نه غواړو، وظیفه به نه غواړو.
امام ابو داود رحمه الله یو حدیث مبارک نقل کړی دی، نبی علیہ السلام فرمایي لا تسأل الامارة، ته مشري مه غواړه، وظیفه مه غواړه. ولې که یو سړی وظیفه وغواړي، مشري وغواړي او دته ورکړی شي، نو وکلته الیها، ته هم دې ته وسپارلی شي. ته پوه شه او دا دې وظیفه. نو ستا څه خیال دی چې د الله پاک امداد مونږ تاسو سره نه وي، د الله کومک مونږ تاسو سره نه وي، دا مسؤلیتونه مونږ کولی شو؟ دا ډېر لوی مسؤلیت دی. او چې کله مشر په تا باندې اعتماد وکړي او تا ته یو وظیفه درکړي، یو مسؤلیت درته حواله کړي، نو حدیث مبارک کې راځي اعنت علیها، بیا ستا امداد کیږي. دی وجې نه مونږ او تاسو ته چې کوم مسؤلیتونه الله پاک د مشرانو په اعتماد را کړي دي، نو د الله کومک شته که نشته؟ مونږ او تاسو خو د غرونو خلکو د غرونو نه رالو، ټول ور په غرونو کې پاتې شوي وو، او دلته چې کوم دی وایه په دفترو کېناستو. هسې تاسو راته وایي چېرته کوم دفتر کې کمی راغلی دی؟ چا شکایت کړی چې دلته دا کار ښه نه دی روان؟ الحمدلله اعنت علیها. دې وجې نه مشري به نه غواړئ، وظیفه به نه غواړئ. څه به وایي؟ مشر خواله به راشي، پیشنهاد وکړي جي زه دا غواړم چې دلته د امارت له خدمت وکړم، زه خدمت ته تیار یم، چې هر قسم خدمت ما ته حواله کې، زه دې خدمت ته تیار یم. نو خدمت غواړئ ښه، وظیفه مه غواړئ. ما په خبره پوه شي که نه؟ او خدمت همدغه خدمت دی. نو هر کله چې تاسو وظیفه غواړئ، مسؤلیت غواړئ، نو څه شکل کې وایي چې زه د امارت عسکر یم، دا غواړم چې د دې صف نه بهر نشم او دلته د دې نظام خدمت وکړم. مونږ چې اول کې رالو تحولاتو نه وروسته کابل ته رالو، یو مشر و هغه مانه تپوس وکړه ته به څه کوې؟ غوږ کېدی ښه، زه هغه تا ته خپل الفاظ ویم. ما ورته وی چې زه که امارت اسلامي ماله جارو په لاس کې راکړي ښه چې ته جارو وهه، خو ګوره د توهین په نیت نه، نو زه جارو وهلو ته تیار یم، زه به دلته جارو وهم. ما په خبره پوه شي. نو بیا د پولیسو د اکاډمۍ مسؤلیت یې ما ته راکړو، 18 میاشتې ما هلته مسؤلیت وکړو. خدای پاک را سره کومک کوو، امداد کوو، ښه په طریقه باندې هغه کار روان و. بنابر هر تقدیر مشري به نه غواړئ او الله به یې درکوي. مشري به نه غواړئ چې الله درکړه، امداد به څه کوې؟ که ودې غوښته یاد ساته، بیا دا مسؤلیت موږ تاسو نه شو کولی. نو یو حرص د ریاست دی، دا به نه کوئ ښه، مشري به نه غواړئ، عاجزي به کوئ، تواضع به کوئ. او دویم حرص د مال دی، د مال کوشش به هم ډېر نه کوئ چې دې تندي کې څه مقرر یا تعالی خدای درکوي. یاد ساتئ ښه، مشهوره خبره ده، مشهوره مقوله ده، النصیب یصیب ولو کان تحت الجبلین. که د غرونو لاندې ویښ کې یو شی پروت یو ستا نصیب وي، دا به تا ته میلاویږي. الله نصیب لا یصیب ولو کان تحت الشفتین. که یو شی داسې ښه چې ستا د شونډو په مابین کې خولې ته دی اچولی او ستا نصیب کې نه، هغه به بیرته راغورځي، بل څوک به یې خوري. پخوا به یو سړی وایي چې دا څنګه نصیب دی نصیب دی. یو جوار دانه وه په لار کې پر دسې کې راواغېسته، وایي دی ګورم چې دا زما نصیب دی که نه دی، ایسته یې خولې ته واچله، الله پاک له مرۍ کې ونښلوله. پوهېږئ؟ بیا چې کوم دی ډېر لرې هغه په هندوستان کې یو علاقه وه باقي چې کوم دی، هلته چا بوته چې دا خلک چې کوم دی ستا دا تکلیف به مشکل به حل کړي، یا په دم او یا په څه. وایي چې هلته کله ورسېده ښه، حق نارې کړې، هغه دانې وغورځوله. هلته یو بانګي و ښه، چرګ، وایي هغه دانه خولې ته واچله او یې خوړه. نو وایي دوی چې او دا یقیني خبره چې النصیب لا یصیب ولو کان تحت الجبلین، او الله نصیب لا یصیب ولو کان تحت الشفتین. دې وجې نه حرص به نه کوئ. چې څونه حرص کوئ، باقي دې مال مثال، دولت مثال د خپل سوري دی. خپل سوری پیژنئ که نه؟ دغه سوری نه دی چې یو سړی دا غواړي چې د خپل سوری راټینګ کړي، راټینګ به یې کړي. چې دی وایي مخکې منډې وایي سوری، دی پسې ورمنډې وایي. نو که چېرته ته د ده نه راواپس کېږي، تا پسې راځي
او که ته د پسې ځې دی د نه منډې وایي نو یاد ساتئ د نصیب او د دولت مثال د خپل سوري دی دې وجې نه چې ته ترې ځې نو عربي شاعر وایي طبیعک ستا تابعداري کوي او که ته پسې ورځې د نه منډې وایي نو په دې کې دوه خباستونه وښه د دې خباستونو ذکر الله ولې وکړو دا د مکې والا ته وایي چې و مکې والاو پام کوئ د دې خلکو وایه تقلید مه کوئ چې د ایمان راوړو موږ به ایمان راوړو که نه به راوړو الله فرمایي ولا تکتموا الحق او تاسو مه پټوئ حق لره چې هغه الفاظ د تورات دي وروسته به بیا واقع راشي وانتم تعلمون تاسو ښه پوهېږئ چې دا غټ جرم دی غټه ګناه ده واقیموا الصلاة ادا کوئ منځونه واتو زکا ورکوئ زکات ورکعوا مع الراکعین بل اوامر ورکعو دی ښه نو درې دا شو څلور مخکې ذکر شو وشو ښه ورپسې وایات ورکعوا مع الراکعین او رکوع کوئ صدر رکوع کوونکو دې معنا ده صلوا مع المصلین مونځ کوئ سره د مونځ کوونکو نه د دې نه جمع ثابتېږي ښه چې مونځ کوې نو په جمع باندې کوه اتأمرون الناس بالبر آیا تاسو امر کوئ خلکو ته بالبر په نیکۍ باندې وتنسون انفسکم وتترکون اصلاح انفسکم او تاسو وایه پرېږدې هغه اصلاح د خپل نفسونو وانتم تتلون الكتاب او حال تاسو لولئ کتاب تاسو اهل کتاب وي دا بر لفظ نه دی البر هو اسم جامع لاعمال الخير چې څونه افعال اعمال د خیر دي دې ټولو ته چې کوم دی بر وایي دې وجې نه د دې نه وایه بر الوالدین هم راغلی دی بر الوالدین څه معنا اطاعتهما د مور او پلار سره به احسان کې اطاعت به کې حدیث مبارک کې راځي البر لا یبلا نیکي دا نه زړیږي والذنب لا ینسا ګناه نه هېرېږي چې نیکي دې کړي ښه هغه زړیږي نه 100 کاله پس یې راواخله تا ته به پیدا درکړي او ګناه چې کوم ده دا ویریږي نه یو سړي سره دې بد وکړو ما ته وګوره دا به 100 کاله پس هم چې کوم نه درته یادوي ښه دې وکړو 100 کاله پس به درته یادوي نو د ژبو به ډېر حفاظت کوئ ښه په دې ژبو به څوک نه خفه کوئ تاسو به کافیه ویلي که نه ما په خبره پوه حافظ الپوري رحمه الله فرمایي وقن شکرې وروه د دواړو شونډو او بیا به نه وي د ویلو وار د ژبې او چې خبرې کړې بې بنده زه ویرېږم چې د منصور غوندې به شي په دار د ژبې دې وجې نه البر ګوره لا یبلا وذنب لا ینسا نو حتی الوسه کوشش کوئ چې چا سره ښېګړه وکړئ چا سره احسان وکړئ اگر که داسې وخت راغلی دی دې دور کې چې چا سره ښېګړه کوي هغه دله بدېږي بدېږي که نه بدېږي وایي هر شی چې لږ شي راوړي د ځان په څېرو او چې نیکي لنګه شي راوړي بدي یا هیر یا به سره بد کوي او یا به دغه ستا نیکي هیروي دا د دې خلکو چې کوم دی وایه هغه قباحت دی که نه نیکي نه هېرېږي او باقي ګناه نه هېرېږي او نیکي زړېږي نه دې وجې نه د خولې خیال به ساتئ د خولې کنټرول به کوئ تاسو ما ویلي جراحات السنان لها التیام ولا یلتام ما جرح اللسان پر هر دریزې ښه دی چې به جوړ شي په مرهم او وي بد پر هر د ژبې چې وي د عمره سره سم هغه وخت چې تاسو کافیه ویله کېدای شي علماو ته یې واقع هم ذکر کړي وایي پخوا یو سړی و د زمري سره دوستانه وه د ځنګل بادشاه نه دی د سره دوستانه وه دی به لاړه او د ځنګل نه به یې کوم دی څه راوړو لرګي خشاک هر څه به یې راوړو ښه پڼ به یې وتړه راتو به څه وخت پس دا سړی بیمار شو ځنګل ته نه تو زمری خبر شو چې دا ملګری ولې نه راځي تپوس به یې کړی چې دا بیمار دی دا زمری له تپوس له راغلی و زمری د ده صفت چې کوم دی وایه ابخریت دی ښه د ده د خولې نه بوی ځي دا ډېر بدبویه شی دی دا زمری د خولې نه بوی ځي نو دې تپوس له راغی خوا ته ورته کېناسته وایي دوسته څنګه نو دې
سړي ته داسې مخ بل خوا واړه مړه ویا خوا چې د خولې نه دې بوی راځي په دې خبره پوه شوې زمری خفه شو لاړ ځنګل ته څه وخت پس سړی روغ شو بیا لاړ ځنګل ته د خپل ضرورت دپاره زمری خبر شو چې دوست مې بیا ځنګل ته راغلی دی نو تبر وسه دی دا زمری دی ملګري ته وایي دا تبر نه دی دا راوخه زما دا سر پې ووه هغه ورته وایي یاره ته زما ملګری څنګه ستا سر وایي نه خامخا پرېږدم دی نه خو دا تبر راواله زما دا سر پې ووه نو سړی مجبوره شه د زمري سر یې په تبر ووه وایي زه اوس چې کوم دی پڼ واخله چې څونه خشاک کړې زه ویسه څه وخت پس ډېر وخت پس بیا دا سړی راغی ځنګل ته زمری ورته وایي ته زما دا سر وګوره که نه زخم مخم پکې شته که نه وایي نشته ورته وی ګوره ښه دا زخم روغ شو خو ستا د خولې زخم چې کوم دی چې تا د خولې نه بوی راځي هغه زما اوس هم په زړه کې دی چې نن نه دې پس بیا دې په ځنګل کې وینینم ما په خبره پوه شي نو جراحة السنان لها التیام ولا یلتام ما جرح اللسان پر هر د نیزې ښه دی چې به جوړ شي په مرهم او وي بد پر هر د ژبې چې وي د عمر سره سم ما په دې خبره تاسو پوه شوئ بنا بر هر تقدیر تاسو به هغه خباستونه چې کوم یهودي کې و د هغه نه ځان ساتئ چې حرص د مال دی حرص د ریاست دی د دې نه به پرهیز وکړئ پرون مې درته ویلي وو چې د ماشي قباحت دا دی چې هغه کله بوایا ځان موړ کړي نو مړ شي چې وږی هغه ژوندی نو دې کې اشاره ده دې ته چې و انسانه که تا محبت د زړه د محبت د مال په زړه کې واچوه خېټه دې ترې ډکه کړه بیا مړ کېږي دا ستا لپاره مرګ دی نو دنیا محبت په زړه کې نه ساتئ ښه که ساتئ به اتأمرون الناس بالبر یا تاسو امر کوئ وایه خلکو ته په نیکۍ باندې دی به خلکو ته وي د آخر زمان پیغمبر د ایمان پې راوړئ خو خپله به ایمان نه راوړو وتنسون انفسکم او تاسو یې پرېږدئ اصلاح د خپل نفسونو وانتم تاسو لولئ تورات لره فلا تعقلون تاسو عقل نه لرئ تاسو کې عقل شته دې کې اشاره ده تنبیه ده دې ته چې سره د عقل نه دا کار کې ځکه د بعضې اشیاو قباحت دا خو په عقل هم معلومیږي دی وجه نه امام بیزاوی رحمه الله فرمایي چې د عقل چې دی دا رسولي تبعی دی کله کله انسان چې کوم دی د عقل د وجې نه هم د بعضې څیزونو نه سړی منع کوي او زه ملګرو ته وایم چې دا پړکې هم رسولي تبعی دی دا ګیره هم رسولي تبعی دی دا د مجاهد دا جهاد کول دا هم رسولي تبعی دی چیک پین کې مجاهد ولاړ وي پړکې په سر وي یا مثال پر سر باندې دغه د یونیفورم چې کوم دی ټوپۍ په سر وي وردي اچولي وي دا هم د ده لپاره رسولي تبعی دی په دې لاره باندې خلک ځي ما ته ګورئ ډېر پیرې تاسو ته پته لګېدلي د دې پټکي د وجې نه موږ او تاسو ګناه کار نه کوو بازار کې روان یو ښه ښځې ښکاري مخونه ښکاره دي موږ ته نه ګورو ولې نه ګورو دلته پټکي هم په سر دی ځکه دې ښځه به بیا وایي چې ګوره څه د پټکي نه ماته ګوري ملا صاحب دې پټکي هم تړلی دی نو دا زموږ دپاره شرم دی که نه دی نو دې پټکي د وجې نه موږ ښځو ته نه ګورو دا ګیره نه ده ګیره دا هم رسول تبعی دی که ستا خیر یې ښه د دې ګیرې د وجې نه هم موږ چاته نه ګورو ځکه بیا به ګیره بدنامیږي نو دقه رنګې ټوپک د سره دی مجاهد دی نو دا ټوپک هم رسولي تبعی دی خلک به وایي چې کوم عجیبه مجاهدین دي شیخ صاحب چې کوم دی مؤمن صاحب ښځې بندي کړي دي او طالبانو ته وایي نه تاسو ته ګورئ هسې په دې خبره پوهېږئ که نه دا ټول زمونږ او ستاسو لباس رسولي تبعی دی که موږ او تاسو لږ سوچ وکړو ښه نو موږ او تاسو به د ډېرو ګناهونو نه بد شو دې وایي نه پړکې تړئ پوه شي په خبره باندې که نه او ګیرې ښې اوږدې کوئ ګیرو کې لاس مه وهئ دې وایي نه چې کوم دی په شریعت باندې پابند اوسېږئ نو د ډېرو ګناهونو نه به بد شئ که ستاسو خیال په یو مقام کې چې هلته وایه تش ښځې وي او سړي نه وي هلته موږ تاسو ودرېدی شو وایي نه شو ودرېدی ځکه دا ګیره راته وایي مه ودرېږه
پټکې راته وایي دلته مه ودرېږه دا ستا لپاره شرم دی. دې وجې نه چې کوم دی مونږ تاسو لپاره ډېر موانعات دي. نو امام بیضاوي رحمه الله فرمایي چې د عقل چې دی دا رسول طبعي دی، سړی منع کوي. نو ځکه الله پاک ورته وایي فلا تعقلون، تاسو کې ولې عقل نشته؟ واستعینوا بالصبر والصلاة. اتم امر دلته په دې آیت کې واستعینوا بالصبر والصلاة دی. الله وایي تاسو امداد وغواړئ بالصبر په صبر سره، والصلاة او د قرنګې په مانځه سره. د قرنګې وایي صبر کوئ په روژو کې او د قرنګې امداد وغواړئ په مانځه سره. نو دا دواړه نه دي، مونځ او زکات روژه دا ټول داسې دي لکه ستا لپاره د جهاد حیثیت لري. وانها لکبیرة، یقینا دا خصلت دا کوم چې مخکې ذکر شو لکبیرة دا ډېر ګران دی، الا مگر نه دی ګران پاک کسانو چې هغوی د الله نه ویریږي. خاشعین د خشوع نه دی. خشوع ویلی کېږي چې کوم دی سکون ته، عاجزۍ ته ویلی کېږي. زجاج صاحب فرمایي الا علی الخاشعین. خشوع چاته وایي؟ هو الذل، د هغه عاجزي ده، عاجزي او ذلت دی. هو الذي وایه اثر الذل والخشوع علیه. دې وجې نه چې کوم دی چا کې عاجزي وي چا کې خشوع وي ښه، نو هغې ته نه مونځ ګران دی او نو ته صبر ګران دی، نو ته روژه ګرانه ده. پوهېږې؟ نو چې کله انسان کې تکبر نه وي، عاجزي وي، حرص د ریاست پکې نه وي، دا ټول اعمال ورته آسان دي. الذین خاشعان هغه خلک دی یظنون، دلته ظن په معنا د یقین، یو وایي یعتقدون چې دوی عقیده ساتي انهم دوی ملاقو ربهم، چې دوی یو ځای کېدونکي دي د ثواب د خپل رب سره. وانهم دوی الیه دی الله پاک ته راجعون، راجع کېدونکي دي وروسته د مرګ نه. او دا خو زموږ عقیده ده که نه؟ یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت علیکم. دا دویم خطاب دی بني اسرائیلو ته، خاص خطاب دی. په دې کې الله پاک اته نعمتونه ذکر کوي، دوه نعمتونه. مخکې اته اوامرو، څلور نواهیو، او په دې رکوع کې اته نعمتونه الله ذکر کوي او دوه نقمتونه عذابونه. او تاسو ما ویلو چې علامه صابونی رحمه الله دلته د دې آیتونو په ذیل کې دا مسله ذکر کړې ده چې ذاکر النعم کثیرون وذاکر المنعم قلیلون. په دې آیتونو کې بنی اسرائیلو ته خطاب دی چې و بنی اسرائیلو الله تاسو ما یاد کوي، معنا زما نعمتونه یاد کوي، زه به درته یاد شم. او وروسته دې امت ته الله فذکروني اذکرکم. الله پاک زموږ ستاسو ډېر ډېر وایه د عزت او د شرافت القاب مونږ ته راکړي دي. الله دې وکړي چې مونږ په خپل دغه ځای پاتې شو. ښه دې ځای پورې پوه شوئ؟ یا بني اسرائیل و اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کړئ نعمت التي زما نعمتونه هغه انعمت علیکم چې ما کړي په تاسو باندې. دلته اجمال له تفسیر مال توای سورۃ مائده آیت براړوي وانی فضلتکم علی العالمین، او ما غورواله درکړي تاسو را په مخلوق د زمانی خپل باندې. او دا غي ذکر مخکې شوی دی، وروسته به مائده سورۃ کې راشي چې په دغه زمانه کې بنی اسرائیل الله پاک ډېرو نعمتونو باندې نازولی وو، ډېر نعمتونو. او د هغې وجه دا وه چې په دغه زمانه کې وایه دا صرف خلکو چې توحید یې منلی و، نور خلکو مشرکانو هغې شرک و. واتقوا یوما لا تجزي نفس عن نفس شیئا. په دې آیتونو کې دا مسله ذکر کوي چې د دنیا او د آخرت په نظام کې فرق دی. څنګه فرق دی؟ دنیا کې موږ تاسو یو مجرم ونیسو، د مجرم د خلاصولو لپاره په دنیا کې څلور اسباب دي، څلور طریقې دي، څلور طرز دي. یو تضمین دی په نفس او تضمین دی په مال. که تاسو د جنایي بخش کې څوک
نو دی ورته ډېر ښه پته لګي یو سړی د جرم یې کړی دی تا ونیو نو د خلاصو دپاره یو هغه تضمین د نفس دی یا تضمین بالمال دی هلکه ورشه ضامن راوله بندي بوزه بیا به راولې او یا چې کوم دی تضمین د نفس دی او یا تضمین د دې مال دی چې مثال یو سړي به بل دعوه کړې وه چې بده مې دومره پیسې دي ته چې کوم دی د دې پیسو ضمانت کې یا د دې سړي د نفس ضمانت کې چې سبا به یې دلته راولي دې د تضمین بالمال وایه او تضمین بالنفس وایي نو دا د خلاصولو یو طریقه ده دویمه طریقه او سبب د خلاصولو د مجرم دپاره هغه سپارش دی یو غټ سړی مشر سړی ټلیفون وکړي چې هلکه دا سړی زه پیژنم او باقي چې کوم دی زما په سپارش اخلاص کړي دریم جرمانه ده فدیه ده یو سړی چې ته خلاصې د مجرم د خلاصولو دپاره په دنیا کې هغه فدیه ورکول دي او یا چې کوم دی جرمانه داخلول دي څلورمه طریقه د خلاصولو د مجرم دپاره هغه اجتماعي شکل کې زور دی چې داسې په جمع باندې څوک راشي او په زور د نه دا بندي چې کوم دی واخلي ویستې وایه خلاص کی خو الله وایي د دنیا نظام خو دغه دی خو د آخرت نظام داسې نه دی ښه په آخرت کې وایه نه چې کوم دی د نفس نه تضمین قبلیږي وایه پوهېږې که نه نه تضمین د نفس او نه تضمین د مال نه وله څوک سپارش کوي او نه چې کوم دی وایي هلته څوک وایي فدیه ورکولی شي او نه چې کوم دی هلته زور کیږي ولې علیها ملائکة شداد غلاظ لا یعصون الله ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون قوا انفسکم واهلیکم نارا الله وی قو ځان بچ کې وایا انفسکم واهلیکم نارا وقودها الناس والحجاره عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون الته داسې ملائکې په دې جهنم باندې مقرر دي وروره چې هغه سخت دله دي په چا رحم نه کوي غلاظ سخت دله دي اشداء اقویاء مضبوط دي هیڅ څوک د هغې مقابله نشي کولی هلته به څه کوي نو دلته م الله وایي ښه واتقوا ویا ویریږه یوما د عذاب د هغې ورځې لا تجزي چې نشي دفع کولی نفس یو نفسو عن نفس شیئا د بل نفس نه چې هغه نفس کافر دی هیڅ شی د قیامت په ورځ باندې یاد ساتئ ښه یو نفس د بل نفس کافر نه هیڅ وای دفاع نشي کولی یو نفس مومن دی د هغه دپاره به سپارش وي ځکه مومن وایا مجرم نه دی ښه د مومن دپاره به سپارش هم وي شفاعت به هم وي هر څه وي خو د کافر دپاره وایي هلته بیا سپارش نشته او لوی مجرم په آخرت وایي د اخروي جرمونو کې کم یو مجرم دی کافر ځکه مومن به د مومن دپاره سپارش کوي حافظ قرآن به د ورسو لسو کسانو دپاره سپارش کوي یو شهید به د اویاو کسانو دپاره سپارش کوي یو عالم به یو روایت کې 200 په دویم روایت کې غیر متناهي خلکو سپارش به کوي خو د کافر دپاره سپارش نشته الله فرمایي ولا يقبلون ما قبلیږي وای منها دغه نه شفاعت سپارش شفاعت ویل کېږي سوال الخير من الغیر للغیر سوال د خیر دی د غیر نه د غیر دپاره دا به نه قبلي ولا يؤخذ منها عدل او نه بشي قبل اول اخیستې منها دغه نفس نه ورپسې عدل فدیه عدل په کسرې سره ویل کېږي مثل ته عرب وایي عدل عدیل ولا هم ينصرون او نه به دوی سره امداد کولی شي چې یو سړی په جمع باندې اجتماعي شکل باندې په زوره یو سړی خلاص کی هلته زور هم نه قبلیږي نو د څلور واړو طریقې د مجرم د خلاصولو په دنیا کې د هغو وایي نفې وشوه پوه خو شوی که نه په دنیا کې مجرم چې کوم دی خلاصیږي خو آخرت کې بیا مجرم نه خلاصیږي وَإِنْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ د دې نه وروسته الله پاک چې کوم دی 8 نعمتونه ذکر کوي په بني اسرائیلو باندې دا اول نعمت دی
عام طور یاد ساتئ یو روایت کې راځي چې په دغه زمانه کې چا خوب لیدلی و او یا فرعون په خپله خوب لیدلی و چې د دې بني اسرائیلو د کورونو نه اور راغی او دا اور چې کوم دی د قبطیانو کورونو ته داخل شو په دغه وخت کې چې څوک تعبیر والا و نو د تعبیر د خوب یې ورته دا ووایه چې دې بني اسرائیلو کې به یو ماشوم پیدا کیږي او د هغې د وجې نه به ستا حکومت ختمیږي دویم قول دا چې دوی ته چا د بني اسرائیلو په خپل مابین کې یو ځل ناستو مجلس یې کوو وی چې یو سړی به را پیدا کیږي په دې بني اسرائیلو کې او د هغې د وجې نه به انشاءالله موږ په دې مصر باندې قبضه کوو او دا قبطیان به ټول قبضه کوو دا خبره فرعون ته ورسېده نو هغې د دې لپاره تدبیر شروع کړو چې په بني اسرائیلو کې کم نارینه ماشوم پیدا کیږي دا به وژنې او چې کم زنانه پیدا کیږي دته به څه نه وایي ځکه یو خو به د هغه نه خدمت اخیسته بیګار به پې کو بل دا چې د هغې نه دا خطره نه وه په زرګونو خلک چې کوم دی د وژلي و د موسی علیه السلام په طلب کې الله یې ګوره ښه د فرعون د عذاب نه مې خلاص کړی دغه دشمن مې دله هلاک کو څومره لوی نعمت مې د باندې کړی وإذ یاد کیا والله نجیناکم چې ما نجات درکړه تاسو لره من آل فرعون د آل فرعون دا فرعون چې کوم دی دا د ده لقب و ښه د ده نوم چې کوم دی مصعب بن قابوس او یا مصعب بن زیاد یا اولیاء بن مصعب دی چې کوم دی نوم و فرعون لقب و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم چې رسول به تاسو ته سوء العذاب ناکار عذاب یذبحون ابناکم چې وجل به زامن ستاسو یو روایت کې راځي 70,000 یو کې راځي 80,000 یو کې راځي وایا 80,000 یو روایت کې راځي 12,000 دومره بني اسرائیل ماشومان دی فرعون وجلو د موسی علیه السلام په طلب کې او د الله پاک چې کوم دی مقابله ډېره ګرانه ده دی چې د کوم ماشوم نه یېره کوله هغه ماشوم الله پیدا هم کو د فرعون په کور کې وایي 30 کاله تربیت هم وشو پوهېږي او بیا د هغې د وجې نه الله پاک چې کوم دی بادشاهي ترې واخیسته الله وایي ستا په کور کې به ورته تربیت کو شاعر شعر ویلی دی وایي موسی الذي رباه جبریل وایه کافرو وموسی الذي رباه فرعون مرسل هغه موسی چې د هغې تربیت جبریل علیه السلام کړی و هغه لاړ کافر شو سامرې نه و سامرې د ده خپل نوم موسی و دی چې کله پیدا شي ښه نو دی به یې مور غورځولی و بیا یې په یو غار کې یو ځای کې وایه جبریل علیه السلام به راته و تربیت به یې ولکو د نوم هم موسی و او جبریل علیه السلام یې تربیت وکړو هغه د لاړ کافر جوړ شو وموسی الذي رباه فرعون مرسل او هغه موسی چې فرعون یې تربیت وکړو هغه نه الله پیغمبر جوړ کو د الله ځان له بادشاهي ده ښه پوهې خو شوې که نه ویستحیی نساءکم پرېښودل به یې زنانه ستاسو ځکه دې فرعونیانو به د دوی نه بیګار اخیسته وروسته خبره را روانه ده درته وبه ویم اوس یې وویم چې دې بني اسرائیلو باندې قسمه قسم چې کوم دی تکلیفونه د فرعون د خوا نه مقرر وو چې کوم نارینه وو په دوی باندې به یې خښتې جوړولې چې کومې زنانه وي په دوی باندې به یې سرخیرې شلي د وړو نه به یې تار جوړو د مالوچونه موسی علیه السلام چې کله پیغمبر نه و او الله پاک دته نه و رالیږلی نو هغه وخت کې به بیګار داسې و چې نیمه ورځ به دې بني اسرائیلو خدمت د فرعون دپاره کو نیمه ورځ به یې ځان نه کو خټه خاوره دا به دې قبطیانو خپله جوړه کړه او دی وایي بني اسرائیلو به چې کوم دی بیا وله په سوانچه کې وایي خټه واچله خښتې بیا وله والي او چې کله موسی علیه السلام راغی بیګار پې دوچنده شه خټه به یې خپله جوړوله خاوره به یې خپله وه بوس به یې پکې خپل اچول او خښتې به یې ونه والي ټوله ورځ سخت عذاب وخه پوهې خو شوئ که نه الله یې وایي فی ذلکم وایم تاسو ته په دې نجات کې بلا او امتحان و انعام و د
د جانبه د رب ستاسو نه عظیم ډېر لوی انعام و الله د دې عذاب نه خلاص کړی دا یو انعام شو دا وایز فرقنا بكم البحر دا دویم انعام دی ښه یاد ساتئ چې کله الله پاک د فرعونیانو د هلاکت ټیم راوستو نو موسی علیه السلام ته الله پاک وحی وکړه چې موسی علیه السلام او بني اسرائیل ځان څه واخله هجرت کوه موسی علیه السلام بني اسرائیل خبر کړلو چې سحر وختي د شپې به سفر کوو الله پاک ورته وی د شپې ځای بس بني اسرائیل چې کوم دی راووته چې کله قبطیان خبرېده دی ډېر لري مزل کړی په دغه شپه باندې مفسرین ذکر کړي دي وایي دا شپه موږده شوه په دغه شپه باندې چې کوم دی په چربانګي ټیم کې وایي چرګانو اذانونه مو نه کړو ځکه عام طور دا چر چې کله اذان کوي که نه نو دا خلک راویښوي حدیث مبارک کې راځي لا تسبوا الدیک بانګي ته کنځل مه کوئ فإنه یوقظک للصلاة دا تا بیا مانځه ته راپاڅوي بیا خپل ځای کې خبره کوو چې دی په دې اذان کې څه وایي نو په دغه شپه باندې بانګیانو چې کوم دی اوازونه مو نه کړلو نو قبطیان چې کوم دی وده بني اسرائیل لاړ چې کله دریاب ته مخې ته نږدې شو دې خوا ته رڼا شوله قبطیان خبر شو چې بني اسرائیل خو کور کې نشته او زر چې کوم دی خلک راجمع کړي شابه انهم لشرذمة قلیلون وانهم لنا لغائزون دا خو یو وړوکې ډله ده سره پاسه چې کوم دی وایي شپږ لاکه خلکو ښه وایي دا وایي وړه ډله ده وایي دې موږ ځان ته غوسه کوي ځای پسې نو دی پسې وروسته هغې ورپسې موسی علیه السلام ته وایي یا موسی انا لمدرکون و موسی علیه السلام مونږ خو لاندې کړی شو دغه د قبطیان رالو موسی علیه السلام ته وایي مه خفه کېږي وایي ښه ان معی ربي سیهدین الله پاک شته ما ته به لار وښیي نو الله پاک موسی علیه السلام ته وایي دریاب له کونټۍ راخلاصه کړه نو دریاب له څو لارې ورکړې 12 الله یې وایي اذ فرقنا بکم البحر یاد کاو چې کله ما وچو په تاسو باندې دریاب وایه فانجیناکم ما تاسو نجات درکړو په تیرې دو سره واغرقنا آل فرعون ما غرق آل د فرعون صد فرعون وانتم تنظرون او تاسو ورته کتل دا ډېر خوند سړی له ورکوي ښه چې دا دښمن یې هلاکېږي ښه او ته ورته ګورې تاسو پوهېږئ که نه چې کله زموږ تاسو دښمن تښتېده او موږ تاسو ورته کتل مزه یې کوله که نه یې کوله زه رښتیا وایم حتی چې د عوامو خلکو دا ټینګونه نه دی د امبیانې بیا چې کوم دی په ګټو ویشتي تاسو به لیدلي په هغه ویډیوګانو کې وإذ وعدنا موسی 40 لیله دا چې کوم دی دریم انعام دی ښه چې کله مصر فتح شو فرعونیان خدای هلاک کړه نو دوی سوال وکړه د موسی علیه السلام نه د یو دستور عمل چې زموږ دپاره یو لایحه عمل پکار ده یو دستور پکار دی چې موږ په هغې باندې خپله زندګي تېروو نو الله پاک اوس واده وکړه چې زه به تاله دستور در کوم ښه خو ته داسې وکړه چې راشه چیله وباسه او باقي چې کله چیلې نه فارغ شي بیا تا ته زه تورات در کوم وإذ وعدنا یاد کوه چې کله موږ وعده وکړه موسی علیه السلام سره 40 لیله د 40 شپو چې د ورځې به چې کوم دی روژه نیسي او د شپې به قیام کې ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیسئ لره په عبادت سره من بعده وروسته د راتلو د موسی علیه السلام وانتم ظالمون تاسو ظالمان وئ موسی علیه السلام ابراهیم علیه السلام پرېښودو خلیفه په خپل قوم کې او دی لاړ کویتور ته هلته چیلو باقي چې کوم دی دی واقعي الله پاک موسی علیه السلام ته قوم دې لاړ چې کوم دی تباه شو ته دغسې دلته نو دغه وخت کې دا سامرې نو سامرې دا خلک د دوکه کړه موسی علیه السلام چې 40 ورځې تېرې کړې 40 ورځو نه وروسته د ځان خو د الله پاک ملاقات ته برابر کړ مسواک استعمال کړ چې زه اوس الله پاک سره ملاقات کوم چې ما ته کتاب راکړي الله پاک ورته وی موسی علیه السلام ستا د خولې نه چې کوم دی کم بوی و د روژهدار د خولې نه یو بوی راځي وایي دا ما ته د مشک و عنبرو نه بهتر وښه تا چې مسواک استعمال کړې هغه بوی دې لرې کړی باقي چې ته به 10 ورځې نور اعتکاف کړې چې موسی علیه السلام ایثار شو
هلته سامري نه دی، سامري بني اسرائیلو ته وی چې موسی علیه السلام خو الله پاک په دې زیوراتو کې وای بند کړی دی، تاسو چې کوم زیورات دی او د قبطیانو نه م راوړي دي. دغه وخت رسم و رواج دا و چې چا به د بل کور نه په سوال سره زیورات راوړو، واده ماده به وکړو، یا به د قبطیانو بني اسرائیلو سره امانتونه کېښوده. نو دوی چې کله راتلو قبطیان خو یې نه شو خبرولی، ځان سې هغه زیورات راوړي. نو سامري ورته وایي دغه زیورات وغورځوئ، موسی علیه السلام په دې کې الله پاک بند کړی دی. نو چې که دغه زیورات یې راجمع کړه نو هغه یې ولیکلو، هغې له یو قالب جوړ کړه او د سخي شکل یې جوړ کړه. نو هغې به هوا دننه کېده نو یو اواز به یې کوه، لکه اوس وکې د اچیا نه بعضې شیزونه جوړ کړي د مصالې نه، داسې اواز کوي ته وایي دا څاروی دی، بانګي دی، مرغۍ د هر شي اواز به کوي. نو سامري ورته وایي د شیطان په تزیین باندې چې دا ستاسو خدای دی، دا عبادت کوئ. دا بني اسرائیل خو لږ وخت کېده چې د بت پرستۍ نه راوړېدلي وو او د الله عبادت کوه او توحید یې قبول کړی و. نو بیرته چې کوم دی سخي ته په سجده پرېوته. بعضې داسې وو چې هغه نه به خلک منع کول او نه به په خپله عبادت کو. هلته الله پاک موسی علیه السلام ته وی چې خبر خو نه کنه. موسی علیه السلام ډېر په غوسه کې راغی، خپل رور مبارک د ګیري نه ونیو، د سر نه ونیو، چې خلک تا ولې نه منع کول، وروسته انشاءالله روان دي. بئس ما خلفتموني، ته ډېر ناکاره خلیفې یا ډېر ناکاره خلافت کړی یا هغه شی چې ډېر بد دی چې تاسو کړی زما نه وروسته. هارون علیه السلام ته یا ابن ام لا تاخذ برأسي ولا بلحیتي، و زما د مور زویه دې سکر وروخه، خو دا مور یې ورته د شفقت د وجې نه وسیله کړه. نو دا بل انعام دی. ښه پوهېږئ په نه که نه. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم من تاسو ونیسکل په عبادت سره من بعده، وروسته د تلو د موسی علیه السلام نه کوی تور ته تاسو ظالمان شي مشرکان یې وئ. ثم عفونا الله به ما عفو وکړه عنکم ستاسو من بعد ذلک، وروسته د دغه جرم لعلکم دې لپاره تشکرون چې ستاسو شکر وباسئ. څلورم انعام وإذ یاد کړه آتینا چې موږ ورکړو موسی علیه السلام ته کتاب والفرقان او فرقان. تورات دې ته فرقان هم وایي ځکه دې فرق کوونکی مابین د حق او د باطل، د کافر او د مؤمن، پوهېږي، د حلال او د حرام. قرآن تم فرقان وایي. لعلکم دې لپاره تهتدون چې تاسو هدایت ومومئ. وإذ قال موسی لقوم یا قوم انکم ظلمتم، دا پنځم انعام دی. یاد کاو چې کله ویلي موسی علیه السلام خپل قوم ته یا زما قومه انکم تاسو ظلم کړی دی په خپل نفسونو باندې، باتخاذکم العجل په سبب د نیولو ستاسو سخي لره په عبادت سره. سخي ته هم خدای ویلی دی فتوبو الی بارکم، توبه وباسئ خپل رب ته. فاقتلوا انفسکم، نو وژنئ چې کوم دی تاسو خپل نفسونه یا ورونه بایګان. یاد ساتئ د موسی علیه السلام د قوم د توبې دپاره چې کوم دی د قبول صورت دا و چې کوم مجرمان دي دا به وجلی شي. غیر مجرم چې چا د سخي عبادت نه دی کړی دی به راپاسېږي او هغه چا چې سخي وکړي دا به وژني، او د هغې نه وروسته ستاسو توبه به قبلیږي. ما په خبره پوه شي. یو روایت کې راځي الله پاک په دوی باندې تیاره مسلط کړه، یو بل یې نه لیدو، په یو بل یې راباندې کړي، ښې کوتره کړه یو بل. موسی علیه السلام سوال کوي چې یا الله دا بني اسرائیل دي لږ شانته خلک دي، که دا ټول مړه شي ښه نو ستا عبادت به بیا څوک کوي؟ موسی علیه السلام چې کوم دی دعا وکړه، الله پاک چې کوم دی په تیاره ختمه کړه، او موسی علیه السلام ته الله وی چې و موسی علیه السلام چې کوم مړه شو دا شهیدان، چې کوم ژوندي دي غازیان. لکه زموږ او ستاسو توبه خو په دې قبلیږي چې الله پاک د ندامت د ګناه نه چې کوم دی توبه وباسو، استغفار ووایو چې بیا به دا ګناه نه کوو، الله هم توبه قبلوي. خو د هغې توبه بغیر د دې نه قبلېده، ښه د غیر د قتل. الله فرمایي فتوبو الی بارکم، توبه وباسئ خپل رب ته. فاقتلوا انفسکم، تاسو وژنئ وایه خپل نفسونه، خپل ځان څوک نه وژني. ښه دې نه مراد دا دی خپل وروڼه بایګان چې کوم د سخي عبادت یې کړی دی. ذالکم دغه ویم تاسو ته خیر دا بهتر دی ستاسو لپاره په نزد رب ستاسو باندې. فتاب علیکم، قبول وایه توبې وکړه الله په تاسو باندې، انه الله پاک توبه قبلونکی او د رحم والا دی.
نو بس دی چې کوم دی یو بل وځه الله یې توبه قبول کړه. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا موسی دا شپږم انعام دی په بني اسرائیل باندې. تاسو ما ویلي چې څو انعامات دي؟ اته او دوه نعمتونه دي عذابونه وروسته ذکر کوي. یا موسی او موسی علیہ السلام ان لن نؤمن هیڅ کله موږ باور نه کوو لکه تا لپاره معنا ستا پر رسالت حتی تر دې نر الله چې موږ وینو خدای پاک جهرتن عیانا ښکارا. موسی علیہ السلام دوی ځان ثبوتلي کوئی تور ته لپاره د عذر اویا کسان مشران غټایت. موسی علیہ السلام چې کله د الله پاک دیدار وکړو مناجات وشو ملاقات وشو دی راغې دوی ته وی راځي چې زو الله پاک ما ته چې کوم دی کتاب راکړه زه چې زو الله زما خبرې وکړې. دوی وی نه چې څو پورې مونږ خدای لیدلی نه دی او مونږ ته خپله ونه وایي چې دا زما پیغمبر دی او تاسو مې مونږ به تا تصدیق نه کوو مونږ ستا پیغمبري نه منو. نو هغه زړه خبره ده خرې ته ګوره او په اشاره شپې ته ګوره. اول خو خپل ځان چې کوم دی د دې خبرې مستحق وګرځوه چې الله ترې دی شي. دا یو خبره یاد ساتئ د الله پاک لیدل دا ممکن دی په امکان ذاتی سره په دنیا کې او د الله پاک لیدل دا ممکن دی په امکان وقوعي سره په آخرت کې. امکان دوه قسمه دی یو امکان ذاتی دی یو امکان وقوعي دی. نفس امکان دنیا کې شته خو اما واقع نه دی او په آخرت کې لیدل د خدای پاک دا ممکن دی په امکان وقوعي سره. دیدار د رب دا ثابت دی هم په نصوص باندې هم په احادیث مبارکه باندې. وجوه یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة. الله یو مخوي د مؤمنانو ناظرة وجوهنا مخونه به د مسلمانانو مؤمنانو ناظرة ترتازا الى ربها ناظرة خپل رب ته وګوري. مؤمنان بخپل رب ته ګوري د الله دیدار بکای. د دې آیت دا ثابت ده. حدیث مبارک دی نبی علیہ السلام فرمایي سترون ربکم زر دې تاسو به ویني خپل رب د قیامت پر ورځ باندې مثل القمر مثل البدر. یو ورځ سپوږمۍ راختلې وه نبی علیہ السلام وایي ستاسو په دې کې شک شته په غیر د ازدحام نه چې ګڼه نه یو دا سپوږمۍ تاسو ګورئ لکه ستاسو لیدو کې شک شته وای نه وای دقسې وایه د دې سپوږمۍ په شان ته سترون ربکم تاسو به خپل رب وینئ قیامت کې. د الله پاک لیدل دا ممکن دی په دنیا کې ذاتن واقع دی په آخرت کې دا مؤمنان به الله پاک ویني او هر سړي ته به الله خپل دیدار ښیي د د عمل موافق. بعضې خلک به داسې ښه چې هر وخت کې به الله ته ګوري بعضې خلک به داسې چې ورځ کې به یو ځل ورته ګوري بعضې په هفته کې یو ځل بعضې په میاشت کې بعضې په کال کې چې څومره انسان تقرب الی الله حاصل کړی دی دونه به د الله دیدار کوي. او چې کله جنتیان د الله دیدار وکړي او ملاقات وشي ښه نو دنه به د جنت ټول نعمتونه هیر شي وایي به چې موږ خو هېڅ نه دي لیدلي تا داسې وایي دیدار داسې نعمت دی الله دې موږ او تاسو ته نصیب کړي. د الله پاک د جنت په نعمتونو کې اعلی نعمت دا د الله دیدار دی. د معتزله مسلک دا دی چې د الله پاک لیدل چې کوم دی دا ممکن نه دی نه په دنیا کې نه په آخرت کې نه ذاتن او نه وقوعا. دې پرې پوښ دغه آیتونو هغې جواب کوي چې وجوه یومئذ ناظرة الی ربها ناظرة مخونه وایي د مؤمنانو تر و تازه وایي الی انوار ربها انوارو د رب ته به ګوري. نو دلته هغې تقدیر کوي الی ربها ناظرة څه معنا الی انوار ربها ناظرة د الله پاک انوارو ته به ګوري. نو موږ وایو تاویل خلاف اصل دی تقدیر خلاف اصل دی. بل دغه حدیث مبارک کې راغلی بل یو آیت دی لا تدرك الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. په دې آیت باندې دوی استدلال کړي. معتزله وایي چې لا تدرك الابصار وهو يدرك الابصار الله داسې ذات دی چې د هغې ادراک سترګې نشي کولی او دا الله پاک چې کوم دی ادراک د ذوالابصارو کولی شي
وهو اللطیف الخبیر، الله باریک بین خبردار دی. هغې نه جواب دا دی چې ادراک چې کوم دی څو قسمه دی. یو ادراک بالکنه دی، یو بکنهی دی، یو بالعرض دی، بالوجه او بالوجهی دی. دلته مراد چې کوم دی کنه مراد ذات د باری تعالی دی. چې عام طور دنیا کې خاوندان د سترګو د الله پاک د ذات چې کوم دی ادراک بالکنه نشي کولی او بکنهی نشي کولی. لکه څرنګه چې تاسو سلم ویلې دی، سلم په خطبه کې وی لا یحد ولا يتصور، نو دې لا یحد لاندې تاسو به لیدلي هلته ناقد نکته لیکلې ده ای لا بالکنه ولا بکنهی. شته که نشته دا نکته؟ سلم بیا راواړوي پته به ته ولګي. دې ځای پورې پوه شو. او بل دلیل د پاره د معتزله سوال د دې بني اسرائیلو دی چې بني اسرائیل سوال وکړو چې لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فاخذتكم الصاعقة وانتم تنظرون. وای دې سوال وکړو الله پاک په بر نه اسمان نه چونکې تندر را پرېوت ټول مړه شو. دوی دا مرګ چې وګوره دا موقتي و، دا د ضرورت د وجې نه و. اما دا چې کوم دی د اجل په لحاظ سره نه و چې بیا خدای ژوندي کړ. بیا موسی علیه السلام په دعا بیا ژوندي شو. دارنګې بل آیت مبارکه دی یا سوال د موسی علیہ السلام دی. موسی علیہ السلام سوال وکړ ربي ارنی انظر الیک. الله پاک جواب ورکړ لن ترانی. و موسی علیہ السلام ما نشي لیدلی لن تر ولكن انظر الى الجبل، غره ته وګوره فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى للجبل جعله دكا دكا وخر موسى صاعقا. په دې باندې دوی استدلال کړي. بنابر هر تقدیر موږ د هغې نه جواب وکړو چې نفس سوال د موسی علیه السلام دا دلیل دی په رویت د باري. ځکه پیغمبر چونکې داسې نه چې هغه فرق نشي کولی په مابین د محال او د ممکن کې. موسی علیه السلام چې سوال کوو نو دا سوال د دې په دې دال دی چې د الله لیدل ممکن دي. ځکه سوال کولی ځکه پیغمبر نه وایا محدود په دې کې چې دې فرق نشي کولی په مابین د ممکن او د چا کې د محال کې ویږي. او هر چې چې کوم دی وایا ګرځول د غروخه ټوټې ټوټې نو هغه درمدر په تجلاتو باندې چې الله پاک تجلیاتو راځي نو هغه ټوټې ټوټې شو او موسی علیه السلام بېهوشه پرېوت. او هر چې بېهوشي د موسی علیه السلام وه مفسرین ذکر کړي دي وایي موسی علیہ السلام چې کله د الله نه سوال وکړو ویږي نو دې کې د یو اسمان ملکې رالی وایي دی هغه کس دی چې الله نه دیدار غواړي. بل اسمان بل اسمان بل اسمان حتی چې د اوم اسمان چې کوم دی ملکې رالی نو موسی علیہ السلام ټیک نشه ښه چې هغې وکړې بېهوشه را پرېوتو. په دې خبره تاسو پوه شوئ. دې لپاره بیا مونږه دا مسله ډیره په وضاحت سره ذکر کوو. که وخت و بیا به ذکر کو که نه په دې باندې اکتفا وکړئ. هر چې وایا عدم وایي رویت د باری تعالی په دنیا کې د هغې وجه دا ده چې هغه شرایط نشته چې کوم په مابین د رائي او د مرئي کې دي. یاد ساتئ زمونږ او ستاسو سترګې چې لیدل کوي نو دا به هر هغه شی ویني چې هغه ذي جسم وي ذي شعاع وي. دغه رنګې هر هغه شی به دا سترګې ویني چې هغه په یو خاصه مسافه کې وي، نه ډېر لرې وي نه ډېر نږدې وي. او الله پاک چې کوم دی اقرب من حبل الورید دی. کله کله زمونږ او ستاسو په سترګو کې یو شی پرېوځي ماشه بیا مونږ تاسو وینو که نه وینو. بل ته وایو راشئ په دې سترګې کې مل شی پرېوتی دا ترې لرې کا ځکه دا ډېر نږدې دی. چې سترګې ته یو شی ډېر نږدې وي هم نه ویني، چې ډېر لرې وي هم نه ویني. دغه رنګې سترګه هغه شی ویني چې هغه جسم ولري، ذی جسم وي، ذی شعاع وي، ذی لونین وي. او الله پاک د دې ټولو صفاتو نه منزه. الله پاک ذکر نشي لیدلی چې دا نه جسم دی نه ذی جسم دی نه ذی لونین دی نه ذی شعاعین دی. بنابر هر تقدیر شرایط نشته ښه دا چې الله پاک دنیا کې لیدلی نشي
او د هغې وجه دا ده چې دلته هغه شرایط نشته په مابین د رائي او د چا کې د مرئي کې او هر چې قیامت کې نو هغه ټول شرایط سره سره چې کوم دی دا به موجود وي الله پاک لیدل ممکن دي الله دې موږ تاسو ته وښیي نو فیصله دا ده ښه معتزله ته وایي چې و معتزله وو تاسو دې الله پاک خپل دیدار نه درکوي او موږ له دې راکړي دې نه ښه فیصله بله شته دارنګه دا بعضې خلک وایي مړي اوري که نه اوري نو موږ ورته وایو زموږ مړي اوري ستاسو هغه دې نه اوري موږ یې څه کوو نو جګړې څه کوو زموږ د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې د الله لیدل ممکن دي په آخرت کې وقوعا الله پاک دې د اهل سنت والجماعت ټولو وایه که نه اهل سنت والا ته الله خپل دیدار وښیي او معتزله تاسو دې ته خدای محرومه کړي موږ یې څه کوو دا فیصله به ښایي که نه دې پورې پوه شوئ دا بل نعمت خوا وإذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك مونږ باور نه کوو تصدیق نه کوو تا لره مانا ستا په رسالت حتی ترضی نر الله چې مونږ وینو خدای پاک جهرة عیانا فاخذتکم الصاعقة پس ونیولې تاسو چې کوم دی تندر د اسمان نه په دې باندې جبرئیل اسلام چغه ویسته یا پې عذاب را نازل شو وایه وانتم تنظرون تاسو ته ښه کتل چې څرنګه دی مړه کېږي یو بل ته مفسرین فرمایي داسې یکې د بعدیګري دی مړه شو او بیا چې را ژوندی کېده هم یکې بعدیګري اویا کسان ثم بعثناکم الله بیا ما راپورته کړئ من بعد موتکم وروسته د دغه مرګ ستاسو نه یوه شپه یوه ورځ داسې مړه پراته وو دعا موسی علیه السلام دعا وکړه چې یا الله بني اسرائیل به وایي چې مشران یې رانه بوتل هلته یې کوتره کړه هلته یې ووجله زه به هغې ته څه جواب کوم نو یوه شپه یوه ورځ مړه پراته وو بیا الله ژوندي کړه لعلکم دې لپاره تشکرون چې تاسو شکر وباسئ د دغه نعمت د نجات وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى دا وایه وم انعام دی ښه څوم انعام دی وم تاسو ته ما ویلي چې کله دوی ته مصر ملاو شو فتح شو الله بردوی وایي داسې په ځای نشئ کېناستی افحسبتم انما تدخلوا الجنة ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم خامخا موږ تاسو باندې ابتلاګانې راځي امتحان به راځي جهاد به کوو قرباني به ورکوو دا جنت داسې ویډیا چاته نه میلاویږي نو هغو ته م الله وي مصر خو فتح کې خو داسې کینئ نه جهاد به کوئ اوس لاړ شي خپل مصر دغه چې کوم دی ملک آباد دغه کوي چونکې وایي فتح کوي ځکه دی اصل کې د کوم ځای و د شام دی په مصر کې اوسېده او دا شام چې و دا تی عمالقه او جبابره قبض کړی و تاسو په دې پوه شوئ نو الله یې جهاد وکړي نو دوی چې کوم دی وایه بیخي نفس هغه اراده د جهاد هم ونه کړه موسی علیه السلام ته وایي فاذهب انت وربک فقاتلا ان هاهنا قاعد ته پوه شه او ستا رب دې پوه شي ته پوه شه او ستا چې کوم دی مشر ورور دې پوه شي ته پوه شه او باچا دې پوه شه مونږ جنګ نه کوو چې زموږ څو په خپله فتح شوي ده موږ نه ورځو الله وایي ښه دغسې ده نو الله پاک چې کوم دی په میدان تیغ کې 40 کاله دوی دغسې چې کوم دی په تحیر او په حیرانتیا کې پاتې کړي هلته شام ته هم نشو تللی جهاد ته نه تله دی خو مصر کې خپل کورونه هم ورپسې ووتل په دې میدان کې چې کوم دی وایه مزل به کوم مفسرین ذکر کړي دي یو روایت کې 14 کیلومتره او په بل روایت کې 14 کیلومتره او یا 14 کیلومتره چې کوم دی د دغه ځای او د کور منځ کې فاصله وه ورځ به مزل کوو بیا به په خپل ځای لکه د دې ځای نه سړی مزل کوي ټوله ورځ رواني سفر کوي چې ماښام شي او چې سترګې وغړوي بیا هم دلته په دې تعلیمات مشترکه کې دن نه وي بیا به د شپې مزل کو چې سحر به شي سبا وخت بیا به د جومات شاته چېرته په کوم ځای کې پروت و حیران شو نو څو کاله 40 کاله نو ما تاسو ته ویلي ښه د هغه وخت نه چې کوم دی د بندیانو د ډوډۍ حواله ده د بندیانو وایي جامې حواله د بندیانو وایي اوبه حواله بندي نه به دا ورکې ښه ځکه دا طبعي ضرورت دی یو سړی ډېر لوی مجرم دی که نه جرم یې کړی دی خو ډوډۍ دا د الله پاک رازق دی الله ورله ډوډۍ ورکوي ته به هم ورکې ځکه تا چې کوم دی وایي بند کړی دی نو اوبه به هم ورکې ډوډۍ به هم ورکې او ښه به پراخه به ورکې نو دا ورته ضرورت و
نو دغه میدان چې ډیر ګرمي وو ډیر زیات چې کوم دی اشد حرارت وو نو الله پاک به د پاسه سپینه ورېځ راوسته هغه ورېځې په برکت دی باندې سوری وشو باقي د خوراک دپاره د من او سلوا بیا الله نازل کړو او د اوبو دپاره چې کوم دی موسی علیه السلام دعا وکړه نو دا درې واړه شیزونه یې ورکول او د کپړو په لحاظ سره کپړه به هم بندي ته ورکوې جامې به ورکوې ځکه د هغې د عورت پټول په ده فرض دي نو تا باندې هم فرض دي نو الله پاک د هغې دپاره کرامتن او یا معجزتن هغه کپړې نه خیرنېدې نه زړېدې ماشومان چې کوم ماشومان وو نو پقسې چې کوم دی دا به غټېده کپړې به مو څه غټېدې وَزْوَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وم انعام دا دی الله یې سوری کړی موږ په تاسو باندې الغمامه وریځ غمامه جمع د غمامتون د ښه دی غمامې وریځې ته وریځ غمامه ځکه وي لأنه تغم السما ځکه د اسمان پټی دا چې کله راشي ښه نو اسمان بالکل چې کوم دی بیا نه ښکارېږي په دې خبره تاسو پوه شئ او عام طور قانون دا دی هر هغه شی چې هغه غمام وي نو هغه کې وایه یو معنا چې کوم دی پټوالی وي مغموم غم الهلال کله ویلی کېږي چې کله دا سپومۍ چونکې په وریځه کې پټه شي یا پرېوځي غم الهلال اذا غطاه الغیم چې کله دا سپومۍ دا وریځه پټه کړي نو عرب وایي غم الهلال میاشت چې کوم دی پټه شوه معنا ښکاري الله وانزلنا علیکم المن او نازل کړي موږ په تاسو باندې من چې کوم دی ویل کېږي ترنجبین ته د هر سړي دپاره به روزمره یو صاع من حواله یو صاع یو اوږې صاع دا من چاته ویل کېږي مفسرین ذکر کړي وایي د اسمان نه به په دوی باندې دا من نازلېده رنګ په لحاظ سره تک سپین لکه د واورې او خوږوالی داسې و لکه ګبین بیا به دوی دغه من راخیسته ترنجبین په اوبو کې به یو ځای کوه او شربت به ترې جوړه هغه به یې څکه سلوا ویلی کېږي طیرٌ یشبه السمانی هغه مرغان چې د مړزانو سره مشابه وو ډېر خوندور خوند دی دا پې نازلېده د من تفسیر بعضې علماو کړی دی دا هغه سپین رنګ یو خواږه شیز دی کله کله په دې ونو باندې داسې نری پشم پروت وي خاص کر هغه ونه که تاسو کې د غره والا څوک وي په دې غرونو کې دا د خونه ونه نه د خونه دا خونه چې کله اول وخت کې دا خونه راخیږي د ډېر عمر وي دنه داسې یو شی جوړېږي داسې ګشکې غوندې باندې پاڼې هم پکې داسې ډېرې نه غټې څانګې هم پکې نه داسې یو جال غوندې دا موږ په خپله لیدلي دي موږ په خپله خوړلي ځکه درته وایم چې سهار به لاړو په دې خونه به د پاسه داسې یو سپین ګرد پروت و موږ داسې په لاس راغونډ کړو به هم خوړ ته به چې ګبین دی که چا خوړلی نو د شهادت دپاره ما سره ملګرتیا وکړي چا لیدلی دی تاسو پته لګي تاسو غره کې یوه شپه هم نه ده کړې تاسو واړه غر لیدلی نه دی ځکه دا د غره خصوصیت دی ښه دغه دا شی نه په غره کې دا په هواره کې نه وي او که ژوند و ما سره لاړ شئ باقي وړوکي اختر کې زه به درته بیا وښیم چې دا ګشکی دی او دا یو خوراک دی نو د هغې په شکل کې به روزمره په دوی باندې چې کوم دی د اسمان نه نازلېدو دوی به راغونډو او باقي به بیا چې کوم دی خلط کوو د اوبو سره او شراب به دس کړو خوږ شی دی ښه دې ته من ویلی کېږي بنابر هر تقدیر چې هر شی و دا د دوی دپاره خوراک خدای راولېږي کلو الله وی خورئ من الطیبات د پاک مال هغه نه ما رزقناکم الله ورته وی دا خورئ خو ګوره ذخیره کوئ بیا نه نو دوی کې خو حرص د مال ډېر و نو دوی به چې کوم دی مړزان چې څونه به یې ضرورت و د هغه نه به یې سیوا راواخېسته من به یې د هغه نه سیوا راواخېسته نو دوی به ذخیره کو نو چې ذخیره کو به نو هغه بل ټیم خو به بیا هم هغسې حالت و نو هغه به څښا شه نو دا ازدخار چې کوم دی اول دا عمل بني اسرائیلو شروع کړی دی تاسو اوس کې ګورئ که نه خلک ازدخار کوي که نه کوي الله فرمایي وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون وما ظلمو الله وی ظلم نو کړی دوی نه په موږ باندې
دوی ظلم نو کړی په مونږ ولکن کانوا انفسهم یظلمون لیکن و دوی په ځانونو خپلو باندې ظلم کوونکي چې هغه ظلم څه شی دی یو خو دوی کفر کړی و دوی استبدال کړی و بل یې ذخیره کوو الله وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وإذ قلنا دا تخویف دی په دې کې تفصیل د ظلم دی هغه بیان د ظلم یې دا دی الله پاک دوی ته ویلی وو چې تاسو کله اریحا یا بیت المقدس ته داخلېږئ ښه نو شرطونه به دا چې تاسو به د سجدې په حال کې داخلېږئ او بل دا چې تاسو به په ژبه باندې استغفار وایي نو د بني اسرائیلو د استغفار کلمه دا وه چې حطتون سوالونه حطتون سوال زمونږه لرې کول د ګناهونو دي خدای ګناهونه راته معاف کړي نو دوی په دغه ماموراتو کې تغییر وکړو هم قولا هم فعلا فعلا تغییر دا مفسرین ذکر کړي دي چې دوی مخونه دی خوا کلو کناټي دروازې طرف ته کلو پیشه کونه داخل شو یو ترتیب یې دا دویم دا الله ورته وی د سجدې په حال کې داخل شي نو دوی داسې سرونه مخې اسمان ته کو داسې ور داخلي دي د تغییری فعلی وای یو تغییری قولی دی الله ورته وی حتتون وای دی وی حنتتون غنم واړو غنم حنتتون غنم واړو یا حنتتون فی شعیرة غنم غواړو خو هغه د لاشو والا غنم په وږو کې غواړو ترشل غنم نه غواړو ښه حنتتون حنتتون وایه کنه فی شعیرة یا هغه غنم غواړو چې هغه د سرو لاشو والا غنم وي بیکاره غنم هم دې نه خورو نو الله چې کوم دی په دې باندې عذابونه راولېږل ښه نقمت الله فرمایي وما ظلمون ولكن وإذ قلنا ادخلوا چې کله موږ دوی ته وی داخل شي دي ښار ته ورپسې پکلو خوري منها پیها په دې ښار کې حیث شن چې کوم ځای کې خوښئ رغدن عقلا واسعا مخکې بقره کې تیر شوی دی وادخلوا الباب او داخليږي وایا دروازې دې کړل ته سجدا په حال د سجدي کې معنا سجدي په حال کې به داخليږي وقولوا وای پجبان حتتن سوالنا حتتن سوال زمنګ لري کول د ګناونه دي نغفر لكم ما تاسو ته خطاياكم ګناونه تاسو وسنزيد المحسنين الله ويزر د موږ سوا کو د نیکانو خلقو د بار ثواب او اجر بدل الذين پس بدل کیا کسانو ظلمو چاغي ظلم کړو قولا وینا لرا او د قرنګي فعل لرا غیر الذي علاوه داغه نقیله چې ویل شو لهم دویتا نو دوی د حتتون په ځای باندې حنتتون وای او باقی د سجدي په حالت کې دوی پیشه کونه ور داخل شو متحذفین شکل کې داخل شو پویږي ببدل الذين انزلنا على الذين ظلموا تاسو ته ما ویلي چې بني اسرائیل ته اته نعمتونه دي د اتم نعمت دا د وایزستسقان شروع دی دا اوم نعمتونه او دو په زمن کې نقمتونه دي عذابونه نو په انزلنا الله وی راولېږه موږ الذين پاکستان باندې ظلمو چې هغې ظلم کړو رجزن عذاب من السماء د اسمان نه مفسرین ذکر کړي دي الله پاک په دې باندې د اسمان نه طاعون بیماری راولېږله رجز وی لکیږي عذاب ته رجز وی لکیږي طاعون بیماری ته دا یو چې کوم دی عذاب او یا مفسرین فرمایي چې الله پاک په جنات مسلط کړو باقي چې کوم دی هغې سره کوړې ورسره یو په دې په وهلو شروع وکړه رجزا من السماء عذاب د اسمان نه مفسرین ذکر کړي دي چې تقریبا 80,000 کسان الله پاک د دوی نه په طاعون باندې هلاک کړل 80,000 بما كانوا په سبب دا چې دوی يفسقون وتون کې د دین نه دا یو نعمت شو وإذ استسقى موسى لقومه تاسو ما ویلي د بندي لپاره به وبم ورکې نو دوی تږي شو موسی علیہ السلام نے سوال وکړو موسی علیہ السلام ته الله وحی وکړه چې هغه کاڼې په کونټې ووهه
هغې نه 12 چینې راووتې د هغې نه به اوبه څښلې. استسقا طلب د سقیا سنتي دپاره د طلب دی، طلب د څښلو د اوبو. وایي استسقا دا اتم نعمت دی. یاد کاو چې کله وایي طلب د اوبو وکړو موسی علیه السلام لقومي د پاره د قوم خپل الله پاک نه سوال کو چې الله دوی له اوبه راولېږي. فقلنا ویل موږ موسی علیه السلام ته اضربوها بعصاک الحجر، په کونټۍ باندې دغه کاڼي لره. موسی علیه السلام ته الله پاک کونټۍ ورکړې وه. آدم علیه السلام دا کونټۍ جنت نه راوړې وه بالتوارث. شعیب علیه السلام نه موسی علیه السلام ته میلاو شو. د حجر نه مراد کم کاڼی دی مفسرین ذکر کړي دي. دا حجر هغه کاڼی دی چې کم کاڼي د موسی علیه السلام نه کپړې تختونې وي. د دې بني اسرائیل خو څه یو خباثت نه دی، د دنیا خباثتونه دي. دوی کې یو خباثت دا و چې دوی به کله غسل کو نو دوی به ټولو چې کنه یو ځای بربنډه باندې غسل کو، یو بل نه به چې کوم دی پرده نه کوله. او دا رسم و رواج زمونږ او ستاسو د ملک هم پخوا و چې کوم ځای کې ډنډونه دي اوبه دي د ځوانانو به ټول یو ځای غسل کو که نه به کو. په هغه وخت کې خو چې کوم دی د کپړو هم ډېر دغه و کمی و، دونه کپړې د چا نه وي چې یو کې د غسل وکړي او بل کې د بیا واغوندي. نه، دغه یو جوړه به وه ټول عمر به پکې منډې والي. لوی لوی سړي به و کمیس به یې و پرتوک به یې نه و. داسې ده که نه ده؟ دا خو د زمانې دور دی. تاسو خو مزې وکړي باچاهان یې وایي سخته ولاکه لیدلي. د پیاز غوټه نه ده په دې ولاکې څوک مړ شوی و. د جوار ډوډۍ باندې خلک ماړه نه و. دا مشران ته پته لګي کشران غریبان دې نه څه خبر دي. دا خو ستاسو قسمتونه ښه دي چې الله پاک چې کوم دی هر څه راورولي دي. هغه بني اسرائیل نه تاسو زیاتې وایي. پخوا نه دی د دې غنمو ډوډۍ او د جوار ډوډۍ دا به موسمي ډوډۍ وه. وربشې دا وربشې به داسې وي چې هغه به دا درمیانه کې چې غنم به نه را رسېدلي وربشې به چې کوم دی خلکو خوړې. لکه دا لږ فصل زر پخېږي. موسمي ډوډۍ دا معنا شوله چې د غنمو په وخت کې به غنمو ډوډۍ وه او د جوارو وخت کې به د جوار. دا د دې غنمو اوړه به دا چې ډېر کم خلکو په کټوۍ کې ساتلي و، ډېر خاص کر عشر دپاره یا د میلمه دپاره. داسې ډوډۍ نه وه لکه اوس وخت کې چې کوم دی دوکانو کې دا بورې بورې پرتې دي. هر وخت کې تاسو ورپسې چې کوم دی تنور خواته ورځئ ډوډۍ تیارې پرتې دي. ولاکه بني اسرائیل هم داسې وخت تېر کوي لکه موږ تاسو چې تېروو. داسې مزې ولاکه هغې هم کړي. دا خبره به حقیقت دی که نه دی؟ که نه د بوډاګانو سپین ږیرو نه تپوس وکړي پته به ورته ولګي. یو وخت داسې و د ظاهرشاه په دور کې زه هغه وخت کې نه وم خو د مشرانو نه اورو چېرته کم ملک کې چې کوم دی جوار څښل شوي وو هغې غورځوله ده ورته ویې دا موږ ته راکړه زموږ چې کوم دی ګزاره پرې کېږي. دلته یې راوړه په دې په ټول افغانستان کې ترخه جوار به چې کوم دی خلکو خوړه. پوه شئ که نه خراب شوي وو خو چونکې دلته دغسې حالات وو. پخوا وایي قحط راغلی وایي د باچا لور وایي چې دا خلک کلچې ولې نه خوري. تاسو بس وایي ترخه جوار یې خوړل ډوډۍ ولې نه خوري. ډوډۍ چېرته وه د خدای بندګانو ډوډۍ خو نه وه که نه. باچا اوس د قحط نه څه خبرېږي. قحط راغلی په ملک باندې د باچا لور څه وي وایي خلک دا کلچې ولې نه خوري چې قحط دی او قحط دی. ما په خبره پوه شي زه څوک هم 400 کو. نو الله پاک چې کوم دی اوس هر څه ډېر کړي دي. دا ستاسو د دې خپل قسمتونه دي، دا ستاسو رزق دی. ستاسو په برکت باندې الله پاک اوس موږ نه په ماړه خېټه راکوي. خبره خو پوهېږي که نه؟ ډېر تکلیفونه د خلکو تېر کړي. نو بني اسرائیلو کې دا ډېر غلط رواج و او زموږ ستاسو په دې پښتنو کې پخوا دا رواج و. الحمدلله اوس ماشوم چې کوم دی را روان وي د مور په خېټه کې مور ورته او نیا ورته چې کوم دی پرتوګ او کمیس او بنینونه او هر څه جوړ کړي. داسې ده که نه ده؟ ځکه پخوا دا پته نه وه چې آیا د دې مور په رحم کې نارینه دی که زنانه دی که ژوندی دی که مړ دی. اوس نه دی. ما ته ګوره 4 میاشتې پس چې کوم دی هر څه پته وي ځکه چې وسایل دي. داسې ده که نه ده؟ نو نیا او مور ورته پخوا نه جامې جوړې کړي هله پیدا شوی نه یو په وخت کې ورته واغوندي. پخوا چې کوم دی ما ته وګوره لوی لوی سړي به وخوا پرتوګ به نه و.
دغسې به چې کوم دی منډې والي. داسې زما یادېږي یو وخت چې کوم دی وایه داسې غټ غټ کسان یې سنت کړي وو ښه چې کله وایه نایي ورته راوستی یو خلیفه چې ورته وایي د سنت دپاره بیا هغه کسان تښتېدلي بیا پسې ملګري منډې والې په غرونو کې چې اوس یې لا ټینګ کړو او سنت یې کړو. او دا خو لا پرېږده ما په پېښور په هسپتال کې یو داسې زما په شان د غټې ګیرې والا خو ګیرې توره وه پټکې زه رالم چې ومې کته چا راته وي وایي دې سنت له راوستی دی په خبره پوه شي. خیر دا پکې هسې جمله مترزه وه. نو موسی علیه السلام یو ځل غسل کو دی بن اسرائیل وی چې موسی علیه السلام موږ ته غسل ځکه یو ځای نه کوي چې د باندې بیماري ده. موسی علیه السلام به دوی سره یو ځای غسل نه کو ځکه پیغمبرو حیا او عزت دا خو خامخا د نیک سړي کاري. نو دوی په ده باندې الزام ولګو وایي دی آدر دی. آدر هغه وایي بیمارۍ ته وایي چې هغه پړسوب په خصیتینو کې. زه کله کله ملګرو ته وایم د بني اسرائیلو ته چې کوم دی د موسی علیه السلام د سامان هم غم وستو چې دا به څومره وي الله هم بیخو بازه پوهېږي هلکه د دې څه خبره ده. نو الله پاک یاد ساتي په دنیا نه په هېڅ وخت کې هم په خپل داعي الله باندې الزام نه پرېږدي. او دې وجې نه زه طالبانو مجاهدینو ته وایم وروره چې کوم ځای کې تا باندې چا الزام ولګو په اداره کې ولګو تخته مو پټېږه مو هلته کښېنه خپله صفایي وکړه بې ځه. کله کله په امام باندې خلک چې کوم دی الزام ولګوي د جومات امام وي بیا دغه امام عقل نه لري کمزوری ایسته وتښتي هلکه تښتي ولې آینده دې ټول مولیان بدنام کړل الله دې ټول مجاهدین دې بدنام کړلو. داسې به نه کې کښېنه خپله صفایي وکړه بیا صفایي چې دې وکړله بیا د هغه نه وروسته خلکو ته وایه وروره تاسو پوه شئ امامتي هم پوه شه نور دله امامتي نه کوم نور دا مسؤلیت اډوله کومه نه ځکه تاسو په ما الزامونه لګوئ. خو الزام به په ځان پرېږدئ که نه به پرېږدئ نه به پرېږدئ. او چې الزام د بکي او غلا دې کړي بیا خو کونه ټینګه کړه او چې نه دې کړي بیا به تښتې نه بیا به ځان چې کوم دی صفا کې ځکه داعي الله به دا د هر قسم وای الزاماتو نه پاک وي. نو موسی علیه السلام باندې الله پاک د الزام ته لرې کو. یو ځل موسی علیه السلام ځان نه یو ځای کې غسل کو جامې ویستلې او په یو ګټه باندې کپړې کېښودې لاندې لرې مقام کې بن اسرائیل و چې کوم دی هلته جمع و کاڼی روان شو په خپله کاڼي چې کوم دی نه ټیرونه و ښه نه پکې تیل و نه پکې مبلین و نه پکې ډریور و په خپله کاڼی روان شو. موسی علیه السلام چغه وایي صوبي حجر صوبي حجر و کاڼي جامې راکړه جامې راکړه کاڼی لاړ بن اسرائیل خوا ته ورسېد. نو موسی علیه السلام خو مجبور و خپلو کپړو سې بتو که نه بتو نو بن اسرائیلو ټولو وکتل موسی علیه السلام ته چې هېڅ قسم عیب پکې نشته پوهېږې په خبره باندې. نو دې بن اسرائیلو وایي غرضیان د دې چې موسی علیه السلام د سامان وګورو چې څنګه دی الله هم بیخو باسه نور خو پوه شوئ که نه که نه پوهېږئ. دا هغه کاڼی و الله پاک موسی علیه السلام ته وحی وکړه چې دا کاڼی ځان سره واخله دا به تا له ضرورت وخت کې پیدا درکړي. نو دا هغه مربع کاڼی و څلور اطراف یې و د هر طرف نه چې کوم دی درې چینې راووتې دې ته معجزه وایي ښه وړوکی کاڼی مربع او یا د دې کاڼ نه چې کوم دی هر کاڼی دی هر کاڼی دی ګزار ورکړه بنابر هر تقدیر الله یې ووهه بعصاک الحجر په کونټۍ باندې دغه کاڼي لره فانفجرت نو د کاڼي ووهه فانفجرت بل ځای کې الله وایي فانبجست د فانفجرت او د فانبجست فرق دا دی چې اول کې کله دا اوبه راووتلې ښه نو دا نرۍ نرۍ اوبه وي نو د هغې دپاره لفظ د فانبجست استعمالېږي او دا فانفجرت چې کله دا ښې کوله او رواني سم په پریشر باندې نو الله وی فانفجرت روانې شولې وایه منه دا کاڼ نه وایه اثنا عشرة عینا 12 چینې په دې 12 کې حکمت دا و چې دا بني اسرائیل 12 قبیلې وې نو دا ډېر بې اتفاقه قوم د یو چینې نه اوبه نه څښلې ښه نو هر قوم ته الله پاک ځان له چینه مقرر کړه. قد علم کل اناس په تحقیق سره پېژانده هر خلکو هرې ډلې هغه ځای د څښلو د اوبو الله کلو خورئ واشربوا اسکئ من رزق الله رزق د خدای ولا تعصوا تاسو مه ګرځئ په ځمکه کې مفسدین فساد کوونکي دا تعصوا نه دی تعصوا
دا د عصف نه عبارت د اصل ویل کېږي فساد ته. ولا تعصوا تاسو وایا مگر دې په کې مفسدین، خو په دې لفظ کې تجرید دی. تجرید څه معنا؟ د دې تعصوا دوه معناګانې دي. یو معنا یې د فساد او بل معنا ده په معنا د جعل. نو بده کې تجرید شوی ځکه چې وروسته مفسدین ذکر دی. تجرید ویل کېږي انسلاخ د یو لفظ دی، یو لفظ دوه معناګانې ولري، ته دا یو معنا په یو لفظ صحیح راده کې بل لفظ د پاره بل معنا په بل لفظ صحیح ده، دې ته تجرید وایي. لکه سبحان الذي اسرا بعبده لیلا، اسرا د شپې تلو ته ویل کېږي. نو دلته د اسرا نه به نفس تلل واخلي او وروسته لیلن ذکر دی. سبحان الذي پاکی دا هغه ځان لره اسرا چې بوتلې کړي دي په بنده خپل باندې لیلن د شپې. ولا تعصوا تاسو مه ګرځئ پیدا دې پزما کې مفسدین فساد کوونکي. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ، دا بل نقمت ته د دوی ښه. او یاد کاوه چې کله ویلي وای تاسو و موسی علیه السلام لن نصبر، هېڅکله موږ صبر نه کوو علی طعام واحد، په یو خوراک. طعام واحد نه مراد چې کوم دی نوع د طعام واحد، لکه دا یو خوراک نه و ښه، روزمره به ورته نوي نوي پاخه مړزان یومه او دارنګې من ترجبین راته روزمره نوې نوې، خو چونکې نوع یوه وه. په دنیا کې خوراکونو کې دا یو غنم دی ښه، دا جنتي میوه ده، دې نه د سړي زړه نه وایه مړېږي. که تاسو د جوار ډوډۍ 2 ورځې وخورئ پته برته ولګي، وربشې وخورئ پته به درته ولګي. تاسو چې کوم دی مسلسل غوښې خورئ پته به درته ولګي، لوبیا خوري پته به درته ولګي. دا موږ تاسو کله یو شی کله بل شی کله یو شی بل شی، نو خامخا سړی یو شی وخوري زړه ترې مړېږي. ښه په دې مسله خو پوه شوې که نه؟ نو دا نوع یوه وه ښه، نو یو خوراک نه و. فادعو لنا وغواړه زموږ دپاره د خپل رب نه، یخرج لنا چې زرغون کې زموږ دپاره مما د هغه مال تنبت الارض چې زرغونی وایي ځمکه. تاسو ته ما وی دی ناشکري وکړه، الله پاک په دې باندې مشقتونه راولېږل چې موږ داسې یو کلي ته ولېږئ چې هلته ځان له کرور یبو خپله چې کوم دی ذمېداري کوو، په خپل لاس یې کرور یبو دا شیزونه. ناشکري وکړه الله پاک چې کوم دی وایي ځه ځان له کرې ریبې او مشقتونه کوئ. چې زرغونی ځمکه من بقلها، د هغې لپاره وجه دا وښه چې دا خلک د ځمکې نه پیدا وو، ځمکه کې اوسېده، خوراک ورته د اسمان نه راته، نو په مابین د دواړو کې مناسبت نه و. موږ ځمکه کې اوسېږو، د ځمکې نه به خوراک کوو. الله وایي ځئ ځمکې ته. من بقلها، بقل سبزی ته ویل کېږي، عامه سبزي. وقصائها، قصه ویل کېږي بادرنګ، تره، هر هغه شی چې هغه پخېږي هم او سلاتو کې هم استعمالیږي. د قرنګي و پومیها، پومی لکېږي وایا اوږې ته، اوږه ګندنه، کوم شی چې وایا پخېږي هم او هم خوړل کېږي. وعدسها، عدس ویل کېږي وایا نسکان، دال، مسور وغیره. وبسولها، پیاز، موږ نه دا شی پکار دی. قال ویلی الله پاک تستبدلون الذی، تاسو اخلی به بدل کې هغه څه هو ادنا چې هغه ډېر کمزور معمولی شیز دی، بالذی مقابله دا ځکه هو خیر چې هغه بهتر دی. اهبطوا کوشئ مصرا، خار ته د خارونو نه ځئ. فإن لکم تاسو لپاره ما هغه دي سالتم چې تاسو غوښتلي دي، دعا ته ضرورت نشته، ځئ ځان له کرې ریبې. وضربت علیهم الذلة والمسکنه، دې ته ته وایه نقمت ویل کېږي. دا بني اسرائیل چې کوم دي په ټوله دنیا کې د مال په لحاظ سره مالدار ترین خلق دي. بني اسرائیل نه دي، د دنیا لوی لوی کاروبارونه دوی په لاس کې دي، خو الله پاک ذلیل پیدا کړي دي. د دې صنعت کسب ډېر زیات ذلیله کسب دی، مال یې ډېر دی ښه، خو په دوی کې وایا دا بخل حرص د مال ډېر زیات دی.
تاسو ګورئ موږ په تاسو دنیا کې باندې سړی ډېر مالدار وي خو هغه بخیلي بل ابخلي بل چې کوم دی پشمي ښه شمو اشم پشم پوه شي شوخ چې ورته وایي نو چې ته ورته ګورې ته به وایې چېرې دله مې زکات ورکړې یو 2 روپۍ مې ورله ورکړې چې ځان له پیسې واخېستې یو جوړه جامې جاڼې دا مې ورله ورکړې پټکۍ بیخي داسې دی چې ته به وایې حالانکې هغه دومره مالدار وي ښه چې خپلې پیسې چې کوم دی زیولی نه شي خو ده کې الله پاک د ذلت اچولی یاد ساتئ حدیث مبارک کې راځي چې ګوره دنیا نه ده تا ځان تا ګټلې ده خدا به خامخا چې کوم دی ځان نه استفاده به ترې کوي فلیرا اثر ذالکه پاک تا کې د مالدارۍ اثر وي چې تا له څونه مالداري خدای درکړې وه چې دونه چې کوم دی د هغه استعمال کوي پوه شي یو خدا چې ستا اوس نه کېږي او ځان لري باچا جوړ کړی خو بېله خبره ده خو چې باچا یې ځان نه ګدا مه جوړوه دې وجې نه زموږ تاسو طالبان مجاهدین چې کوم دی اوس وخت کې به ځان ډېرې خرچې کوي داسې ښکلې ښکلې جامې داسې ښکلې ښکلې پیزار ښکلې ښکلې پټکي او داسې ښکلې ګرې ته به وایي چې بس دا د وزیر اعظم صاحب زویم دا دی رئیس الوزرا چې کوم دی نږدې ګاونډي دی په خبره پوه شي حالانکې معاش یې اخیستی هغه یې ټول د ځان نه چاپېر کړی نو د مالدارۍ اثر باید چې موږ تاسو باندې وي په دې بني اسرائیلو کې عادت دا دی چې دی له خدای پاک ذلت ورکړی دی هر څه ورسره ډېر دي خو خرچه نه کوي په ځان کسب لحاظ سره تاسو ګورئ په دنیا کې چې کوم ځای کې چوډیان دي چې دا تشنابونه صفا کوي ټټې صفا کوي دا هم دا خلک دي نو په دې باندې الله ذلت مسلط کړی دی ټول عمر به دا ذلیله وي الله دې همدغسې ذلیله ولري الله دې د دنیا چې کوم دی د مخ نه ورک کړي پوه خو شوې که نه الله یو ضربت علیهم الذله مقرره کړی شوې په دوی باندې چې کوم دی ذلت ویل کېږي بېعزتۍ ته ذلت ویل کېږي حقارت ته هوان ته وایي والمسکن او فقر بالبیع دې ټول عمر چې کوم دی وایا اخیستل خرڅول شی خرڅوي باقي چې کوم دی دې خپله ټول عمر په دې شي کې اخته دي وسله جوړه که او خرڅه که واخله او خرڅه که دې خبره پوه شي هیڅ قسم د دنیا پیدا ترې وانخېسته دا نه څه پیدا چې مزایل جوړوه او بیا پې خلک کورونه وله ورانوه نو ټول عمر په دې کې اخته دي الله دې ذلیله کړي نور هم وباءوا بغضب من الله دې اخته شوي دي په غضب د الله د الله په غضب اخته دي او انشاءالله چې خدای پاک به ختموي لکه عام طور دا د عربۍ چې کوم دی شعر دی تاسو به ویلي ښه اذا اراد الله اهلاک نملة سمت بجناح الى الجو تصعد چې کله الله پاک د یو ماشي یا د هلاکت اراده وکړي د میږي ښه نو هغه له وزرې ورکړي بس بیا بر اسمان تالوزي بیا چې ته پروت وي نو دې خلکو له الله وزرې ورکړي دي نه پوهېږم چې د چا په لاس به چې کوم دی وهي نو خو الله دې وکړي چې د ایران په لاس یې ووایي الله دې وکړي چې زموږ ستاسو په لاس یې ووایي دا داسې خو څه بعیده خو نه ده که نه کنه تاسو کار ختم شو یاد ساتئ چې موږ تاسو ژوندي یو په حرکت کې به یو چې ژوندي یو د جهاد چې کوم دی وایي په سنګر کې به یو دا بېله خبره چې معاهده هم کړې ده معاهده کړي خو تر یو وخته پورې چې موږ کمزوري غږ به نه کوو چې وسله راسره نه وي ما ته ګورې غږ به نه کوو چې څو پورې مونږ د دنیا څخه ځان هم سیل کړی نه دی او دا بټونو والا شی هم نه دی پیدا کړی دا باب غږ به نه کوو او چې کله زمونږ څوک بیا راټینګولی شي یو ملا صاحب هغه وایي الله وایي دا د ګاونډیانو ملک کې خو ده وایي دا یو میاشت ما دپاره راکړي چې دا ایټم ډایرکټ چې که دی په امریکې باندې واچو مونږ تاسو خو مسلمان خو بیا صبر نه کوو که نه خیر دی نه دی په هغه ساعت بیا انشاءالله چې کوم دی کار خلاصوو نو مقصد مې دا دی ښه چې الله دې زمونږ تاسو په لاس باندې ووایي چې دا ویاړ الله فهمون ته راکړي امریکا خو یې ورباندې وویل دې ته والوایي ښه اگر چې دا زمونږ ذاتي حق و ځکه دفاع د هر چا اصولي ذاتي حق دی مونږ خپله دفاع کړې ده بنابر هر تقدیر الله دې ذلیله کړي دا وایي الله وی وباءوا بغضب من الله ذلك دا ذلت هوان ولې دی بانهم دوی کانوا یکفرون بآیات الله دوی به کفر کوي د الله په آیتونو باندې ویقتلون النبیین
او دوی به وجل پیغمبران بغیر حق بلا وجه. دا بغیر الحق لفظ نه دی. د دې په ضمن کې صاحب جلالین تفسیر لیکلی دی صفة کاشفة لا مفهوم لها. دا بغیر حق د وضاحت د پر راغلی دی. دلته وایا مفهوم مخالف معتبر نه دی، ځکه د بغیر الحق نه په مفهوم مخالف صدا خبره معلومیږي چې آیا کله کله به د پیغمبرانو وجلوم په حق او حالانکه د پیغمبر وجل وی نه حق، نو بغیر حقین څه معنا؟ تاسو ما سوي صفة کاشفة لا مفهوم لها. دا صفت د وضاحت د پاره دی. ښه صفة کاشفة لا مفهوم لها ويقتلون النبيين بغیر حق او دوی به وجل پیغمبران. دا بغیر حقین صفت کاشفه دی دلته راغلی د وضاحت دپاره. وضاحت څه معنا؟ دا بیان د زیادت قباحت او د زیادت خباثت د یهود دی. دا ډېر زیات چې کوم دی ناکاره خلک دی. ذالک دغه سبب بما عصوا وکانوا یعتدون، په سبب د دې باندې چې ودوی وایه تجاوز کوونکي د حد نه په دوام د کبایرو باندې او په عدم توبې باندې. گناہ کبیره به ارتکاب کو توبه به نه ایستله، نو الله وی دوی باندې خدای پاک دغه نعمتونه راوستي دي. نو تر دې ځای پورې اته نعمتونه ذکر شولو او دوه نعمتونه ذکر شو د بنی اسرائیلو دپاره. نن د پنجشنبې ورځ ده. څه ورځ ده؟ تاسو چېرته ځئ نه؟ که ځئ ته خبرې مه کوه که نه، دا زما او د دوی خپل راز دی، مونږ او دوی ورسره پوهېږو. نو پنجشنبې ورځ ده. پنجشنبې ورځ تاسو هم خوشحالېږئ، زه هم خوشحالېږم. زه خو هم ګورئ دغه یم پوه شئ که نه. یا الله یا رحمن یا رحیم یا ارحم الراحمین یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب جهنم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي إنك على كل شيء قدير. یا الله زموږ نه راضي شي، ګناهونه معاف کړي. الله دې ټولو ملګرو کورونو کې برکت واچوي، مال کې برکت واچوي، عمر کې برکت واچوي. الله دې ټولو ملګرو د مال حفاظت وکړي، د جان حفاظت وکړي، د اعمالو صالحه او د ابدانو حفاظت هم وکړي. الله ټولو ملګرو ته بخښنه وکړي، صحت کامله عاجله ورته نصیب کړي، حلال رزق په وسعت سره ورکړي. الله موږ ټول دې د تنګۍ نه وساتي، د مخلوق د محتاجۍ نه وساتي، ګناهونه راته معاف کړي. الله زموږ د ټولو ملګرو هر قسم شرعي ضرورتونه د غیب و خزانې برابر کړي. الله موږ ته د قرآن عظیم شان فهم او پوهه نصیب کړي. او په قرآن عظیم شان الله موږ ته چې کوم دی پوره مهارت نصیب کړي. الله موږ د دین خدمت واخلي. الله دا نظام الله پاک ته راوستی دی، الله ته دایم کړي، ته قایم کړي. الله د منصوبینو او د مسؤلینو ټولو حفاظت وکړي. الله زموږ د رهبرۍ د قیادت د امیر من حفظه الله د ټولو چې کوم دی قائدینو، الله د ټولو مشرانو حفاظت وکړي. الله زموږ امیر من حفظه الله ته دراز علم، دراز عمر نصیب کړي. الله عمر کې له برکتونه واچي. الله د دې نظام ساتنه موږ تاسو ته حواله ده. خدایه د دې نظام ساتنه ته په خپله وکړي. الله زموږ ټولو مسؤلینو حفاظت وکړي. الله دې نظام ته تر قیامته پورې دائم ولري. الله ذوالجلال د دې نظام بدیل نشته. خدایه الله دې له کوم دی دوام ورکړي. الله دې ثبات قدمي ورکړي. الله ذوالجلال د ټولې دنیا الله پاک په دې ټوله دنیا باندې د نظام مسلط کړي. الله ذوالجلال د ټولو مسلمانانو حافظ او ناصر شي. خاص کر د غزې مسلمانان فلسطین الله پاک د هغې حافظ او ناصر شي. ته له خپله حفاظت وکړي. په ټوله دنیا کې هر ځای چې مسلمانان دي د کافرو په تکلیف کې دي، الله ته حافظ او ناصر شي. د کافرانو الله پاک هدایت نصیب نه خدای ذلیله کې، رسوا او شرمنده کې. الله د ناټو د امریکې په شان ته ذلیله کې وې شرمې. الله پاک چې کوم په هر ځای کې ذلیله کې. مسلمان ته الله پاک ترقی ورکړي، عزت ورته ورکړي.
الله زموږ ټول راضي شي. وصلی الله تعالی خیر.